yourself with me. My name is DJ Metro from Chicago. Thank you for having me. قدرمن اوریدونکو لیدونکو ستړي مشئ سهار مو په خیر او د آغاز سره تاسو وکړو چې نن د بي بي شیرینه خپروني پر ځای تاسو ته یو ځانګړي خپرونه وړاندې کوو. بالکل نگین جان لکه څنګه چې زموږ قدرمن لیدونکو اوریدونکو به هم خبري چې دلته په امریکا کې په نومبر کې به د ټول ټاکنې کیږي او دا مهال چې دی په شیکاګو کې د ډیموکراټیک ګوند د ملي کنوېنشن چې دی هغه روان دي او نن به هم او اخرنۍ ورځ د ډي ان سي د یاوایو د ډیموکراټیک ملي کنوېنشن ده او دلته به د 2024 د ډیموکراټیک ګوند نوماندان یا ولسمشرۍ نومان د نن وینا کوي. نو نن خبرونه چې دا ځانګړي و تاسو ته ز بهشته تلاش او زنګین شاه تاسو ته وړاندې کوو. نو دا مهالم وای چې خبرونه په ژوندۍ بڼه باندې په سیمه کې په پاکستان کې دا مهال تاسو په د سهار په 6 بجې باندې د افغانستان د سهار په 5 او د واشنگټن ډي سي بیا د ماخوستن په 9 بجې باندې ګوري. نو په دې لچ په دې خبرونه کې تر اخر پر سره مال پاتې سي او دا ځانګړي خبرونه را سره تعقیب کړئ. کولای شئ خپل پیغامونه نظرونه تاسو هم راولېږئ د فیسبوک او یوټیوب لارې څخه او ټلیفون هم کولای شئ او ټلیفون شمیره دا 001 202 205 003 تاسو پیغامونه بلول او ټلیفونونه به هم اخلو. لګروسته په دې خبرونه کې برا سره یو شمیر بیلمانه هم ګډون کوي. اول خو به څنګه چې پرون هم په خبرونه کې را سره د وایس اف امریکا د آشنا څنګه خبريال ایوب خاورین صاحب راغلی وو او په ژوندۍ بڼه را سره د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن درېمې ورځ حال شریکو. نن هم څلورمه او اخري ورځ د دغه کنوینشن او نن به د کنوینشن ته د ډیموکراټیک ګوند لخوا نومول شوی امیدواره د صدارتي امیدواره کامېلا هېرس وینا کوي. ایوب خاورین صاحب را سره د خبرونه کې بیا ګډون کوي او د نن ورځې حال باندې بزان خبرو ورسره به ځانګړي خټک صاحب هم د خبرونه کې ملمه کیږي او احمد سیر داودزی صاحب هم راضي او هم د ډي ان سي یا ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن په حق له سره خبري اترې کو او یو شمیر ویډیو راپورټونه هم لرو. بالکل ویډیو راپورونه هم لرو هغه به هم تاسو سره شریکو. خو تاسو هم په دې خبرونه کې را سره ګډون کولای شئ او لار بس یو راپورټ او د راپور بعد به هم خپل د همکار سره خبرې کوو. خو او لار سره راپورټ نه کینځانه ګمان کوم چې پروډوسر صاحب براته به وایي چې مونږ به د خپل ایوب خاورین صاحب د خبرونه کې را سره راځي کوشش کوو چې دا غوي سره به هم راځي غوډي سره به هم خبرې کول چې هغه د محل د ملي کنوینشن کې التستا د ډیموکراټیک ګوند لخوا چې تر سره کیږي او هغه دی به داغه ځای سره احوال راکړي چې سروان دي تر اوسه چا وینا کړی دی یا څوک برا سره وینا کوي. دا ټول معلومات به تاسو سره شریکو. چیرې مزي دیوا سره وسی را بس یو راپورټ او دا راپور هم زمونږ د دیوا همکار رحمان بونيري تیار کړی چې د وایس اف امریکا خبريال کین فارباو دا راپورټ و او په هغه کې به وایي چې د منیسوټا گورنر ټیم والز د ډیموکراټیک کنوینشن په درېمه ورځ د صدر د مرستيال په توګه د خپل ګوند بلنه ومنله. نور تفصیل به هم په دغه ویډیو راپورټ کې وګورو. په شیکاګو کې د ډیموکراټس قومي کنوینشن د درېمې ورځې د پرانستلو په سر کې د نیوجرسي څخه د امریکای سېنیټر کوري بوکر د دغه شپې موضوع بیان کړه. درېمې شپې تاسو ستړي مشئ. نن شپه ازادي موضوع ده. البته د موضوع ترڅنګ ځنی ویناوالو د دې نه ګټه پورته کړه چې د زیګون حقونو د چاپیریال د مسلو او سرحدونو د امنیت په شمول په یو شمېر موضوعاتو باندې خبرې وکړي. زیاتره ویناوالو اول چې ډیموکراټان باید د نومبر په انتخاباتو کې خپل نمائندگان منتخب کړي. کامېلا هېرس for the people and کامېلا هېرس د خلکو لپاره او هغه بل سړی چې تیر ځل هم تاسو ولید د زما او مانا نه اوري. پخوانی صدر بل کلینټن هم دغه مقام یو مهم ویناوال وو. کلینټن چې د 1902 راهسي د ډیموکراټانو په هر کنوینشن کې برخه اخیستې ده په سپینې ماڼۍ یا وایټ هاوس کې د خپل تجربې په بنیاد وویل چې اوسنۍ نایب صدره کامېلا هېرس د صدر لپاره یو غوره انتخاب دی.
کامېلا هېرس به زموږ د ستونزو د حل لپاره کار وکړي، د موجودو وسایلو نه به ګټه پورته کړي او زموږ ویره به کمه کړي. البته دا خوب پوره کېدل هله ممکن دي چې هر یو امریکایي ووټ ورکړي. د ډیموکراټس لپاره کلیدي شپه د مینیسوټا گورنر ټیم والز وینا وه. هغه د نایب صدر په توګه د خپل ګوند بلنه ومنله. دا زما د ژوند ویاړ دی چې د امریکې د مرستیال صدر لپاره ستاسو بلنه ومنم. په تالار کې د ناستو خلکو او هغه چا لپاره چې دا کنوېنشن یې نیغ په نیغه کته د والز وینا یو ډول پیژندنه یا تعارف و. زه د 400 خلکو خارګوټي بیوټ نیبراسکا کې لوی شوی یم. زما د سکول په کلاس یا ټولګي کې 40 ماشومان وو او یو پکې هم جیل ته نه دتللې. مګر زه به تاسو ته دا هم وایم چې په یو ورکوټي خارګوټي کې اوسېدل انسان ته د یو بل خیال ساتل ورخایي. والز یو تجربه کار پوځي دی، پخوانی ښوونکی دی او د امریکې د کالج فوټبال یا باسکټبال روزونکی پاتې شوی دی. هغه ویل د ژوند دغه تجربه د سیاست ته تیار کړی و. زه رحمان بونریم او دا ریپورت د شیکاګو څخه کن فرواو تیار کړی و. په سټلایټ ټي وي هر ورځ 24 ساعته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي. د یوټل سټلایټ فریکوئنسي یا سبې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ 24 ساعته لډي وسره اوسئ. بیا سلام شي اوریدونکو لیدونکو به شیرینه خبرونه خو نشته نن خو د ځانګړي خبرونه دا د ځانګړي خبرونه کې لګت څنګه چې تاسو هم خبرې است ورته خبر سوي بیا سې کنه زرتو بوای چې په شیکاګو کې د ډیموکراټیک ګوند د ملي کنوېنشن چې دی هغه روان دی او په دغه کنوېنشن کې چې دی نن به هم د ډیموکراټیک ګوند د راتلونکو ټاکنو لپاره د ولسمشر نومان چې دی هغه به ټاکل کیږي چې ټاکل سوي هم دی او نن په دې څه خبرې به کېږي څوک به ویناګانې کې په دې ټول باندې به خبرې کوو. زموږ سره دا مهال زموږ قدرمن همکار ایوب خاورین صاحب را سره دا مهال د شیکاګو سره را سره په ژوندۍ بڼه باندې په دې خبرونه کې مسوي دي. خاورین صاحب خدای مو راوله ستړي مشئ. سلامونه سهار اوریدونکو خواته سهار بخیر خو دلته د شپه بخیر بالکل اوریدونکو خو سهار بخیر ماخوستن وای ماښام بخیر او د لیدونکو سهار بخیر. خاورین صاحب نه موږ نه سهار مهرباني وکړئ بس خو چې کوم ما ویل چې دلته خو د سارو ماخام کیسه بيخي ورکه ده ځکه دا څلورمه ورځ ده. سهار وختي جرګګي کوچري ځایونو کې کار کوي او بیا مازدیګر د 4-5 بجې د شپې تر 12 دلته د تاسو شاته ووینئ یا غږ واورئ د ویناګانې او په منځ کې پکې تقریر می سندره می یو ویډیو کلیپ می خو ډیر مشهور کسان راځي چې دا 15,000 کسان داسې ورته غوږی او ډیر شورم جوړي او نو د 15,000 کسانو هر ورځ دلته راتګ او بیرته وتل دا سیستم چې څنګه جوړ کړی دا د اسانه کار نه هی کنه د هر چا لپاره تګ راتګ پورته کېدل ولاندې کېدل دا چیرته چې زه ناست یم دا زایم زما د ناست لپاره نه ده. زه به یوازې چې کله دغه 10 منټه یا 15 منټه چې د وایس اف امریکا ټایم ده دلته به ناست یم نور بیا زه ځان له هم
کرسي یا چوکۍ نه لرم نو 15000 جرنالستان دي او نور هغه دي مهرباني دا د سارو د مقام خبره دا 15000 جرنالستان او بیا 15000 خلک هلته موجود دي دا راته وایي چې تر دې دمه په د کوم کنوېنشن روان دی په دې کې څه وشو او کوم غړي د ډیموکراټیک ګوند به ویناګانې کوي او چا کړي دي ویناګانې بس نو اوس داسې ده چې یوازې کامېلا هېرس پاته ده په خپله کامېلا هېرس راسي او د وینا وکړي ځکه په دې ډیموکراټ ګوند کې چې څومره نومونه تاسې اخیستلی سئ یا څوک هم چیرته دي پاته نشو څوک د 4 ورځو کې دا لوی مثلا پخوانی صدر بیل کلینټن پرون وغږېده میرمن یې هیلري کلینټن په لومړۍ ورځ غږېدلې وه برني سینډرز یو بل پایه ده د ډیموکراټ ګوند کې لیفټ والا او آزاد خیاله مترقي کس بلل کېږي لیبرل هغه پرون بله ورځ وغږېده پرون بله ورځ د سې شنبې په ورځ اوباما وغږېده د اوباما میرمن میشل اوباما وغږېده نانسي پیلوسی د کانګرس چې یو پخوانی رئیس یا مشره د کانګرس پاتې شوې ده هغه په ډیموکراټ ګوند کې ډېر یو مضبوط او بانفوذه شخصیت ده هغه وغږېدله پرون نو بس تاسې نوم واخلئ چې څوک نه ده غږېدلي سناتوران چې 50 کسه ډیموکراټان دي په دې کې یو شاید یو 10 کسه به راغلي دي 4 ورځو کې هره ورځ 3 4 کسان سینیټرز دي کانګرس والا غړي خو بیخي ډېر دي چې هغه هم 2.5 ډیموکراټس دي په دې کې تقریبا یو شاوخوا موجود خو ټول دي ډېر وایي خو هغه چاته چې د وینا وخت هم ورکړل سوی ده نو تر 500 به کم نه بس چې څوک په ډیموکراټس پارټۍ کې غټ نوم لري نفوذ لري غږ یې چېرته رسیږي او یا خلک جلبولی سي او هڅولی سي چې هغه پاسېږي کمپاین وکړي او ووټ واچوي او نور هم د کامېلا هېرس ملاتړ وکړي هغه ټولو ته یې چانس ورکړی ده نن یو بله جالبه خبره دا وسوه چې په اول سر کې یو مسلمان امام هم هغه اول د شروع آیت یا لکه موږ چې وایي چې اوس به قرآن خواني اوسي دلته هم دا رنګه د غټې کنوېنشنونه یا جلسې په مذهبي آیتونو شروع کېږي کله هغه د عیسویت کله د نن د یو مسلمان هم وخت ورکړی و دا په پنسلوینیا کې د یو جومات ملا ده ماجد علیم نو هغه یو بل مسلمان هم اوس وروسته په سیستم کې شته چې هغه د نیویارک ښار کې د اسلامي شورا غړی ده نو هغه دا 2 کسان دا هم د یادولو وړ زموږ ستاسو د اورېدونکو دپاره چې دا 2 مسلمانانو ویناوې پکې نن شته یا وشوې صحیح خاورین صاحب د نن د تالار د نن د خلکو څه تاثیرات دي تاسو خپل ته مشاهده کوئ به ګوري به خلک چې په دغه تالار کې دا مهال موجوده دي دوی تاثیرات څنګه دي که په دې هکله باندې مو وایي تاسې مخکې ذکر وکړي چې موسیقي هم ده نو که دا د نن د تالار حالت هم شریکي د لیدونکو اورېدونکو سره د ویناګانو تر څنګ بالکل موسیقي هم ستا دغه اوس بیا پیل شوه موسیقي زه نه پوهېږم چې تاسو ته څومره اواز درځي خو موسیقي پیل چکچکو اواز راځي یعنې دغه یو څوک چې راوغوښتل سي بیا دغه دپاره هم یو ساز او آهنګ او اوازي خبره دا ده چې دا خو د ډیموکراټانو پارټي ده او چې ستا سره څومره ټایم زما سره خبرې ډېرې زیاتې دي زه خو په خبري خپرونو کې چې کله راسم نو ما ته وایي چې ټایم کم ده لږ زر کوه 3 دقیقې که ستا سره ټایم زیات وي زه به همدومره ډېر حال درکوم چې تا سره څومره ټایم زه به هغومره ډېر درته وغږېږم څومره ټایم په کار یې والی څومره وخت په کار یې والی بس زه د خبرونو په شوګانو کې په خبرونو په شوګانو کې زه تنګ شم هغوی سره وخت کم وي نو زموږ خپرونه خو 2 ساعته ده زه درته یو خبره وکړم مهرباني خیر د 2 ساعتو واده نه در سره کوم خو د یو څو دقیقو خبره درته کوم مثلا زه یو خبره ته وکړم چې دا خو د ډیموکراټانو پارټي ده نو د ډیموکراټس
هغوی دې ته انتظار باسي چې د چا هم سیاسي اسپریشنز یا په خپله کلي کې بانډو کې ښار کې کونسل کې لکه خپل ملک په ذهن کې راولي یا چا چې د سیاسي ازایم وي که نه چېرته په خپل ځای کې وایي دا ډېر سیاسي کېږي یا دا د پارټۍ والا کس ده نو دا د پارټۍ د کسانو غونډه ده دا د واړه ښارونو هم راغلي دي د کلیو نه هم راغلي دي د لوی ښار سان فرانسیسکو نیویارک کسان هم پکې شته او د کوچني د لرې پراته د ویسټ ورجینیا د یو یا د وسکانسن د یو کوچني کلي نه هم خلک شته پکې رنګارنګ خلک دي او ټول دپاره ټیکټ به ورته پارټۍ کړی او هغه خپل هلته یو فنډریزینګ کېږي که نه او دلته به هوټل کې اوسېږي او د ورځې دا غټ کسان ګوري سینیټران ګوري او پکې منځ کې پکې لکه آپرا چې پرون خبرې وکړې هغه یې ولیدله د نږدې نه سندرغاړي دا مخکې پینک و بیانسې دا کسان پکې واوري نو دا د پارټي ده او د دې سره یو بل شی هغه دا ده چې دا کسان مثلا ټیچرز اسوسییشن که نه ډیموکراټس ټیچرز یا ښوونکو ټولنه یا د هغوی اسوسییشن هغوی بیا خپل یو جرګګۍ جوړه کړي د ورځې غونډه کوي مثلا ریلیجیس ډیموکراټس که نه هغوی به ځان ته یو چېرته جوړ کړی جرګګۍ جوړه کړي مثلا بس ډرایورانو پورې لا انفورسمنٹ ډیموکراټس هغه کسان چې په پولیسو کې کار کوي یا په نورو داسې ادارو کې مطلب مې دا ده چې دا دلته چې یو سیاسي غونډه ده په عین حال کې د دوی د کمپاین کارونه هم کېږي خپل منځ کې کمپاین په خپله پارټۍ کې د کمپاین پام وکړه چې زه څه وایم که نه مثلا خپل د ایشوز دپاره هم کمپاین کېږي مثلا د هیلث پروفیشنلز یو ځان ته د ورځ هغوی هلته تېروي دا خو مازدیګر شروع سي نو د ورځې د هیلث پروفیشنلز چې یو کس به د فلوریډا نه راغلی یو به د ورجینیا نه راغلی یو به د واشنګټن نه راغلی یو به د اورېګن یا ټکساس نه راغلی دا راغونډ سي خبرې کوي ځان سره مشورې شریک کوي چې د هیلث پروفیشنلز یا د هیلث یا د صحت په برخه کې کامېلا هېرس باید څه وکړي کمپاین کوي دې دپاره لابي کوي لابي کوي نو د ورځې د دوی په دې کې تېره شي بیا د شپې دلته راسي دا کیسه ده دا ټوله 4 ورځې او که لیک تاسو زه تاریخ ته بوځمه تاریخچې ته د کنوېنشنونو نو د لومړي جمهور رئیس د لومړي ولسمشر یا جمهور رئیس یا صدر جورج واشنګټن چې دغه دپاره هغه نه و شوی د کنوېنشن نه و شوی خو د دوم نه شروع سو د دوم نه د دوم صدر نه چې د کنوېنشن شروع شوی ده تر ننه پورې کېږي خو اول 1.5 کاله د دې کنوېنشن ټایم نه و معلوم چې دا به 1 ورځې 2 ورځې به یې 3 به یې 4 به یا به 1 هفته یا به 3 هفتې یا 15 هفتې به دا داسې کیسه نه وه دا کنوېنشن د دې دپاره و چې خپل کینډیډیټ معلوم کړي انتخاباتو کې په کنوېنشن کې او په انتخاباتو کې مذاکراتو کې مناقشاتو کې مناظراتو کې یعنی هر څه پکې کېدل وهل ټکول هم پکې سوي دي زه د 1.5 کالو پخوا خبره کومه او دې کې به بیا آخر کې به دوی ووټینګ کوو او یو کس به خوښوو چې ته زموږ کینډیډیټ شوې یا په قناعت او یا په حمایت یا په زور مثلا دا د کنوېنشن هغه اساس داسې او اوږده کنوېنشنونه به مثلا 3 هفتې 4 هفتې دوی به سره نه جوړېدل یو فیصلې ته به نه رسېدل چې څوک کینډیډیټ کړي بیا وروسته دا چې دا کیسه لیک داسې ټلویزیون ته راغله پام ودا دا کیسه کله ټلویزیون ته راغله داسې یو 50 کاله مخکې په دې 70s کې 60s کې ټي وي وو اول ځل په دې 68 کې شوی وو 68 کې دلته په شیکاګو کې کنوېنشن و بهر د پولیسو او د مظاهرو یا لاریون کوونکو ترمنځ خوډه به هم شوي هغه ټول په لایف ټي وي باندې ښودل شوي وو په 1968 کې 1968 یا 68 کې بیا وروسته 72 نه د 1902 کال نه دوی ورو په دې پوه شول چې یاره دا خبره ده خو اوس د ټي وي ده او ټي وي کې به مازدیګر کې به کوي او خلکو ته چې ورسېږي نو دوی دا کوشش وکړو چې دا کینډیډیټ د مخکې نه معلوم که
دا د کینډیډیټ د لانجمنه کیسه د ووټینګ کیسه دا به مخکې نه کوو او یو کس بدلته راولو او دا یو کس د پاره به کمپاین کوو صحیح بس پارټي به کوو نو اوس د کامېلا هېرس په مسله کې هم بایدن چې کله سایډ ته شو یا غول چې زه کار نه کوم یا نشم کولای چې شاته سو نو کامېلا هېرس د پاره دوی ژر ټایم ډیر کم په 3 هفتو کې دی ژر آنلاین ووټینګ وکړو آنلاین خلک موافقه واخیستله او کس خوښ کو چې ترڅو دلته اوپن کنوېنشن ونیسي اوپن کنوېنشن معنا دا چې هغه لکه مخکې چې ما ویل چې دلته به بیا لانجې چې څوک پکې نه دي نو دوی هغه کار مخکې نه ختم کو او د همدې دپاره یې ختم کو چې د دې ټایم نه دوی استفاده وکړي اوس دا ټایم خو پرایم ټایم ده د 4 ورځې د ټي وي کیسه ده او په دې کې بس چې دوی څومره ښه کولی شي څومره ښه میسیجینګ وکړي څومره ښه ولس ته خپلې خبرې ورسوي بس همدا کار دلته روان دی. ډېره مننه ایوب خاوین صاحب او وروسته به یو ساعت پس به بیا هم تاسو ته درځو بیا به نوي معلومات هم ستاسو څخه ترلاسه کوو تر هغه وخت پورې تاسو ځان ته ځای پیدا کړئ چې ستاسو څخه به دا چوکۍ دي یخه بیرته نو بخښنه غواړو ښه وخت تر هغه مهاله پورې بیا څه وایي به امید دیدار خاورین صاحب خاصاتونه ولري نه زه خوشاله وم چې دلته کېناستم کنه هلته ولاړ وم بس تاسو خبرې کوئ دې ته داسې احساس مور کوي چې خبرې خلاص وي ډېره مننه ستاسو قدرمن لیدونکو اورېدونکو زموږ سره زموږ قدرمن همکار ایوب خاورین را سره او دا مهال را سره چې روان دي ډیموکراټیک ملي کنوینشن کې هغه تاسو سره شریک کړل خبرې خو یو بل راپور لرو لاړ بس یو بل راپور یو د میته ورشو پروډوسر صاحب وایي چې د میته ورشي نو څنګه دی خوخه ده پښتو لاړ بس لنډې د ما به خو دلته تاسو چې رزي ما ډېر سره وسی ډېر معلومات لرو تاسو سره به شریکو بیا بخیر اغلی اوریدونکو لیدونکو او دا خصوصي یا ځانګړي خبرونه تاسو سره شریکو د ورسره وایي چې تاسو څنګه چې پرونم په خبرونه کې تاسو تمو د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن حال شریک کړي وو چې د مهال د امریکا ایالت د امریکا څورته د شیکاګو ښار دی واغې کې دا روان دي او ورسره تاسو دا هم وایو چې د کنوینشن نن سلورم ورځ ده او د کنوینشن مهمه خبره ننداره چې د ډیموکراټیک ګوند لخوا ټاکل شوی یا چې کوم نوماند هغه په رسمي توګه باندې هغه نامزدګي قبولوي په یو خپله یو وینا کې او 2000 هم د دې سره به د 2024م په ټول ټاکنو کې به د ولسمشرۍ نوماند رسمن خپل کمپاین ته به هم وایو چې ادامه ورکوي بیا نو د دوه ګوندونو لخوا به لکه دوه نوماندان مخکې شو نو دا یو ډیر مهمه او شپه ده دلته کې په امریکا کې خوشبه ده او تاسو سحر دی نو خو ډیره مهمه شپه ده امریکا په سیاست کې ده چې د ډیموکراټیک ګوند لخوا هم به دغه کنوینشن چې ایلینوی ایالت او شیکاګو ښار کې د محل روان دي زموږ سره راپورونه هم دي بشجان غواړو چې لاړ بس یو بل راپورت او دا چې لکه څنګه چې مخکې زموږ همکار ایوب خاورین صاحب هم ویل چې ډیر شخصیتونو په دې کې وینا کړې ده په دغه کنوینشن کې همداسې پخوانی صدر باراک اوباما هم د نهي هم شنبه په ورځ په خپل پلرني ښار شیکاګو کې ډیموکراټانو ته ویناو کې ویل چې د امریکا نایب صدر کامېلا هېرس د نومبر په میاشت کې د امریکا صدارتي انتخاباتو کې د ډونالد ټرمپ سره د مقابله لپاره درست انتخاب دي هم په دې اړه باندې نور تفصیل د ډیوی همکار کاترین جپسن تاسو وړاندې کوي خو چې تفصیل بیا د ډیوی همکار عابد حسین تاسو په راپور کې وړاندې کوي صدر باراک اوباما ته د خپل پلرني ښار پرنګ هکله وویل شو امریکا ته یو نوی پړاو د لپاره تیار ده امریکا د یوې ښې کیسې د لپاره تیار ده موږ د صدر کامېلا هېرس لپاره تیار یو
اوباما د هېرس او د غیر ریپبلیکن سیال په خواني صدر ډونالد ټرمپ ترمنځ نه پنیغه موازنه وکړه. کامېلا هېرس د کامېلا هېرس پام په خپل مسلو نه وي، د هغې پام تاسو په مسلو وي. د صدره په حیث به هغه یوازې د خپل پلویانو ته پام نه کوي او هغه خلکو ته په سزا نه ورکوي چې د هغې پلوي نه کوي. هغه به د هر امریکایي لپاره کار کوي. کامېلا داسې ده. She'll work on behalf of every American. That's who Kamala is. اوباما ته د خپل میرمن میشل اوباما لخوا د وینا کولو دعوت ورکړل شو. میشل اوباما ویل چې د هېرس سره د کمپاین کولو لږ وخت باید ډیموکراټان وهڅوي چې د غي د منتخب کولو لپاره سخت کار وکړي. مونږ ته په دې فکر کې نه دی پریوتل پکار چې آیا د هواد به د کامېلا پشان څوک منتخب کړي. د دې په ځای چې مونږ د کامېلا پشان د چا منتخب کولو هر ممکن هڅه وکړو. خاصه هم ډیموکراټانو د دې میاشتې په اول کې د خپل امیدوار د نامزدګۍ عمل رسمي کړي. خو د ډیلیګیټس یا د استازو رول کال د ډیموکراټانو د خپل امیدوار د لپاره جوش او لیوالتیا خودله. هېرس چې په ملواکی ویسکانسن کې په انتخابي جلسه کې وا په ریموټ بڼه د استازو مننه وکړه. So to everyone in Chicago and across America, thank you. Thank you. د هېرس خاوند هم د ډیموکراټانو کنوینشن ته وینا وکړه او خپل میرمنې خندرویا مبارزه کوونکی وبلله. هغه به په دې باور لارښوونه کوي چې مونږه د کوم ځای هم راغلی یو او مونږه څنګه ښکارو. مونږه هغه وخت مضبوط یو چې مونږ د هغه څه لپاره مبارزه کوو چې ور باندې یقین لرو او نه چې مونږ ورنه یریږو. د کنوېنشن په دویمه شپه د ټرمپ انتظامیه په خواني غړي او د ریپبلیکن چارواکي هم شاملو چې د هېرس ملاتړ یې کړی دی. ټرمپ ډېر ستر وعده کړی وي. لا محدود اقتصادي ترقی، د امریکا د مینوفیکچرینګ بیا رغونه، یو محفوظ سرحد. خو معلومه شوه چې ډانلډ ټرمپ تشه خبرې وي. د شروع په ورځ به د مینیسوټا گورنر ټیم والز به په شیکاګو کې استازو ته وینا کوي او په رسمي توګه به د ګوند د نایب صدر نامزدګي قبول کړي. په شیکاګو کې د ډیموکراټیک کنوېنشن کې د وی او ای خبرياله کیترین جیپسن د لپاره عابد حسین، واشنگټن ډي سي. د ډي وی لیدونکو تاسو د ډي وی ویب پاڼه په خپل موبایلونو کې د ان ټي ایچ لینک اپ د لارې خلاصولای شئ. د دې طریقه به تاسو خو چې تاسو په آیفون او په انډراید فون باندې څنګه کولای شئ چې داغه اپ ډاونلوډ کړئ او له هغه ځای څخه د ډي وی ویب پاڼه وګورئ. د ان ټي ایچ لینک اپ ډاونلوډولو لپاره که تاسو سره آیفون وي نو تاسو خپل اپل سٹور پرانځئ او که له تاسو سره انډراید فون وي نو تاسو ګوګل سٹور پرانځئ. له هغه وروسته لټون کې ان ټي ایچ لینک ولیکئ او دغه اپ ډاونلوډ کړئ. په دویم پړاو کې د آی اګری ثنې کېکاږئ او بیا د فلګ لاندې د کنیکټ ثنې کېکاږئ او په دریم پړاو کې بیا د اوکې ثنې یا بټن کېکاږئ. له کنیکټېدو وروسته تاسو د ډي وی پاڼه پرانیزئ او د خپلې خوښې خپرونې وګورئ او له هغه ځایه تاسو کولی شئ چې د خپلې خوښې ټول پروګرامونه، ریپورتونه او لیکنې ولولئ او وګورئ. بیا ستړي مشي اوریدونکو لیدونکو د ځانګړي خبرونه تاسو سره شریکو. د امریکا ایالت الینوی ښار شیکاګو کې د مهال د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن روان دي. د دین وړاندې ک تاسو ته یاد وي د جولای په میاشت کې هم د جولای د 15 نواخله تر 13 نیټې پورې تاسو سره مو ریپبلیکن نېشنل کنوینشن حال شریک کړي وو او هغه تاسو په ژوندۍ بڼه کتلې وو. په هغه کې بیا ریپبلیکن ګوند خپل صدارتي امیدوار او
نایب صدارتي امیدواران دوانه نامزد کړي وو او هغه نامزدګي بیا د غوي د خوا قبول شو همدغه شان د ډیموکراټیک نېشنل کنوېنشن هم روان دی نن اخري ورځ ده پرون خبرونه کې تاسو کتلی و چې نایب صدارتي امیدوار هغه نامزدګي قبول کړه خپل وینا کې دا یو رسمي وینا وی په رسمیت باندې غوي دا اومني همدغه شان به د صدارتي امیدوار کامېلا هېرس به هم نن خپل هغه رسمي وینا کوي چې دغه نامزدګي به قبول کړي نو دغه باندې نن خبرې کوو په دې موضوع باندې په ډیموکراټیک نېشنل کنوېنشن باندې خبرونه کې را سره خټک صاحب را سره غلي دي ځانګړي خټک صاحب د دې قدرمن همکار د مهال د نیویارک څخه را سره مل سوي دي خټک صاحب خدای مراوله ستړي مشي ډیر مننه بهشته صاحب دګن صاحب تاسو ته کتور پورې د ډیر سلامونه احترامونه وعلیکم سلامونه خټک صاحب مننه کو ساسخه خټک صاحب ډي ان سي وايي هم ډیموکراټیک ملي کنوېنشن د محل په شیکاګو کې روان دی او کله دغه مهم دغه کنوېنشن مهمه خبري راواخو یا مهم ټیک اویز به سوي اور ټولو کې اول خو پدې باندې هغه پکار دی چې دا یعنی تاریخ ساز موقع دا یو تاریخ څنګه دی چې دا یو سالو 92 کاله زوړ تاریخ لري ډیموکراټیک نېشنل کنوېنشن دا امریکای په تاریخ کې اول ډیموکراټیک نېشنل کنوېنشن په 1900 او 1322 کې شوه هغه ناول د ډیموکراټیک امریکا کې ډیموکراټیک او ریپبلیکن ګوندونه نو بلکې یو پارټي وو دا هغه نومو ډیموکراټیک ریپبلیکن پارټي چې کومه اول سوا نه اتیایم کې اتنهایم کې جوړه شوه 1798 او هغه نه پس بیا دا اول کنوېنشن په 2000 کې 1322 کې او چې کم کې انډریو جیکسن باقاعده دویم ځل د امریکای صدر په توګه هغه چې کوم بحث د ډیموکراټیک پارټي هغه کینډیډیټ په توګه باندې هغه دلته هغه شو الیکشن شو نو تاریخ ډیر زوړ دی او چې کوم مونږه ورستا د درې ورځې نه چې څومره مونږه د تقاریر وکړل لیدنه اوریدنه وکړلې یو خدای دې چې د ډیموکراټیک پارټي چې کوم اعلی ترين قیادت دی چې کوم کې پخوانی صدور هم شامل دي چې کوم کې دوه صدور یعنی بل کلینټن او باراک اوباما دای دلته خبرې وکړلې ویناګانې وکړلې خو چې زه په امید توګه ګورم نو همیشه د پاره د چې کوم کنوېنشن نو دوه دا کتل کېږي چې په ټینګار په کوم خبرو دي نو هغه چې کوم خبرو باندې ټینګاري بنیادی توګه باندې را روانه موده کې یعنی نن تر الیکشن ورځ پورې یعنی 15 نومبر پورې د ډیموکراټیک پارټي چې کوم الیکشن مهم دی هغه کې کې دي چې دا ټکی مختزيات موږ وورو سسدي هغه درې لوی دي یو خدای دې چې څومره ویناګانې وشولې دا چې کله دا کنوېنشن شروع شوه د پیر د ورځې نو هاري وینا کې یو هڅه شوه دا هر سپیکر یا هر چې مقرر دی هغه د طرفه چې هغه دا وایي چې ډونالد ټرمپ صرف ځان د لپاره سوچ کوي هغه امریکای د لپاره سوچ نه کوي خودغرض سړی دی یو خدا هغه د چکم ذکر ډیرو الته کې چې څومره خلکو الته تقاریر وکړلو چې کوم کې هیلری کلینټن هم شامل ده او بیا ور سره اوباما هم شامل دي د په دې باندې ډېر دا ټینګارو بیا یو بل چې کوم تاسو تھیم ټاپک یا ایشو چې کوم دی جوړی لګیا دي یا چې کوم بیانیه جوړی یو سیاسي بیانیه نو هغه دا چې ډیموکراټیک پارټي چې کوم دا په د شخصي آزادو پارټي دا د هغه پارټي دا چې کم د خلکو یعنی د امریکایي چې کم عام قوم دی د هغه کورونو ته دند نه نوځي د خلکو په ژوند کې د ریاست کار نه غني دا هغه پارټي دا لہذا هغه په آزادۍ یعنی فریډم باندې ډیټینګ دی د دې ذکر هم مونږه چې کوم او کتلونو بیګا چې کوم ټیم والز چې کوم نایب صدارتي امیدوار دی کامېلا هېرس سره هغه په خپل تقریر کې موکړلو بیا میشل اوباما چې کوم تقریر وکړ ډیر پرزور تقریر واغې او بیا ما په خیال اوپرا وینفري چې کوم په دې کنونشن کې تر اوسه پورې چې څومره ویناګانې شوې دي د اوباما یعنی میشل اوباما او
براک اوباما نه پاس کا چا ډیر زیات زورور تقریر کړی دی نو په خیال هغه وینفري واچ ډیر ښه تقریر پرم کړو نو هغه کې هغه په دې باندې ټینګارو چې دا پارټي د دې پارټي روایت چې کم دی هغه تعلق برای راست آزادۍ سره دی او په ریپبلیکن ګوند کې دا سوچ نشته دی هغه چې کم سیاست دی هغه کې د دې زیان نشته دی یو بل چې کم درم چې کم د دې یعنی بیانیه چې کم موږ سپرو کتله هغه داوا چې څومره دلته کې مقررینو چې چا دلته ویناګانې وکړلې نو هغه کامېلا هېرس چې کم طریقې سره د امریکایي قوم په مخ کې راوستله نو هغه بحث یو پروسیکیوټر راوستله یعنی یو داسې وکیل چې کم مجرمانو خلاف په عدالتونو کې یو مهم چلوي او بیا هغه دا تړي شي سره چونکه د کامېلا هېرس مخالف امیدوار او په خوانه صدر ډونالد ټرمپ باندې هغه مجرم هم ګڼل شوی دی او ملزم هم دی په مختلفو کیسونو کې نو دلته کې دا یو بیانیه جوړول کیږي چې ډونالد ټرمپ خلاف چې څوک ولاړ دی هغه بد دی باقاعده په دغه مقدمه چلی یعنی عوامي عدالت کې بد دی مقدمه چلی او نن چې کومه وینا ده چې کوم با کامېلا هېرس دا ورسته را روانو 100 منټو کې به شروع کوي هغه کې هم زما په خیال هغه به امدک کا شانته بیانیه مخ تراولي چې کم کې هغه به خپل ځان خي چې هغه سوکته هغه به دا وایي چې هغه نظر سده امریکای د پاره سره نظر د څه سوچ دي هغه ولې د ډونالد ټرمپ نه زیاته خو امیدوار ده او دا چې هغه په امریکا کې په پالیسو په لحاظ ډونالد ټرمپ له څومره مختلفه ایجنډا راولي ګوري ریپبلیکن او ډیموکراټیک ګوند ترمنځ اسه خو اختلاف ډیرو شیزونو باندې خو زما پرې کې درو شیزونو باندې ډیر دروند دي یو اقتصاد یعنی کامېلا هېرس دا وایي چې زه په امیر طبقه باندې ټیکس لګوم په غریبانو باندې واغه پیسې لګوم چې هغه ژوند آسان شي ګرانی کم شي د عام خلکو ژوند خشي او بیا دویم چې کم د شخصي آزادو په حواله سره چې کم د ډونالد ټرمپ اوس پورې چې څومره ایجنډا ده هغه په حواله هغه دا وایي چې مونږ به داسې ایجنډا راولو چې کم کې شخصي آزادۍ وي یعنی ابورشن او داسې قسم ته شیزونه چې کم باندې هغه خپل ځان د ټرمپ او بیلوي چې کم ته وایي مونږه سوشل ایشوز او بیا دریم چې کم د خارجه پالیسی دا په هغه کې هم ما تخکاری چې دای بچرته نه چرته اختلاف وی خو زیات اختلاف چې کم دی هغه ماته اقتصادي په لړ کې ښکاری چې کم د سماجی پالیسی دی په هغه کې ښکاری او بیا په چې کم خارجه پالیسی دا د کې هم خو چې امریکا کې چې کم ټاکني د دوه فیصله امید توګه باندې په کورنۍ معاملات باندې کې ګرچه نړۍ کې د وخت دوه لوی جنگونه روان دي او په دواړو کې د امریکای ډېر درنه مفادات دي او ځکه امریکایي ووټرانو په دې نظر هم دي په زما په خیال په دوه باندې باغه امید لرو چې دا خبره کوي او مستقبل ولا به ایجنډا ورکوي دا به وای چې زه مستقبل راولم او ډونالد ټرمپ په خوانه یعنی چې کم وخت تیر دي دا د هغه نمائندګي کوي او زه د مستقبل نمائندګي کو رڼا نمائندګي کو هغه د تیارې نمائندګي کوي ساده څه قسم ته بیانیه ممکنه توګه باندې مخه راتلی شي او خټک صاحب یو دا هم به وای تاسو د ټاکنو ذکر وکړلو د دې یو کمپاین د ریپبلیکن نېشنل کنوینشن د جولای په 15 تر 13 پورې وو او باغی کې سره تاسو ګډون کړي وو او هغه ریپبلیکن ګوند هم خپل صدارتي امیدوار او نایب صدارتي امیدوار په هغه ورځ نامزد کړي دي په خوانه ولسمشر ډونالد ټرمپ او جیری وینس اوس نن پرون خو د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن نایب صدارتي امیدوار هم وټاکل شو ټیم والز اوس نن چې کامېلا هېرس په رسمي توګه باندې د نامزدګي قبول کړي صدارتي امیدوار نو د دې دوانه چې کله دا وستر سره شي د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن هم او ریپبلیکن نېشنل کنوینشن خو د وړاندې نه شوې دي د دې دوانو کنوینشن ته پکاتو سره تاسو څه غنئ چې د دې اثر به اوس چې کوم کمپاینونه دوی شروع کوي باقاعده نامزد شوی امیدوارانو په توګه باندې او ورسره د نومبر په 15 نیټه باندې چې کوم صدارتي ټاکنې دي پاغي به سوي ډېر زیات دروند بوي ګوري د کنونشنو کې همیشه د پاره د کمپاین د پاره بیانیه جوړیږي
چې کوم مقصد یو سووي مقاصد دی یو مقصد نه وي ډېر مقاصد دي خو چې کوم کازو په ګوتا کم دوه درې لوی نو یو خدای چې لکه باقاعده چې کوم کینډیډیټس وي یا کاندید وي هغه وټاکل شي چې دا زموږ د پارټي هغه د کینډیډیټ دی او بیا ورسره دا چې کمپاین د پاره چې کوم تګلار ده چې کوم تھیم دی چې کوم پارټي د طرفه چې کوم لاین ورکړل کیږي چې څومره بیانیه به جوړیږي سیاسي نو هغه کې کمه خبرې وي سو ما تاسو ته په ګوتم کړل او بیا دریم دا ده چې د دې اټول تاسو ګوري دا یو لوی سیاسي اجتماع وی چې کم کې زما په خیال د سیاست بازار لګي او تاسو کا د کنوېنشن تلار شي نو کنوېنشن کې تاسو ته یوازې د کم هال کې خلک کاری کنه دا دلته پر محدود نه ده بلکې دینه بهر چې تاسو لاړ شي نو تاسو ته به سلګونو پښمیره کې هلته بوتس لګیدلي خلکو خپل لکه اسورت وی لابینګ دوکانونه کولو کړی چې کم ځکه هر چې کوم سوچ خلک وی فکر خلک هغه خپل ایجنډا مخکې کوي حسد ایوي چې مونږه دلته کې خپل ځان د لپاره ویلو خپل بیانیه مخې ته کو او چې کدا یعنی کامېلا هېرس کا صدارتي منډه وګټي نو پکار د چې زمونږه بیانیه ته زموږ سوچ فکر او تګلارې ته چرته پکې زې ملو شي او بیا دا هم چې ډیرو خلکو دا هم هڅوي چې د امریکای صدر راتګ یوازې یو صدر نه یا نواز کابینه نه بلکې چې هر کله امریکای نوې صدر راځي نو هغه شپږ زره لکتر لګا شپږ زره خلکو ته نوکریا ورکړي براه راست دا هغه چې کم پریزیدنشل اپوینټمنټ سي شپږ زره لہذا اټول چې کم دلته راځي نو هغه دې سوچ سره راځي چې مونږه ډېر متحرک یو مونږه د بیانیه سره ولاړ یو یا بیا نوی بیانیه راوستل غواړو پکې یا پالیسو کې اختلاف هم دی پالیسو کې اختلاف موجود دی نن هم موجود دی اغا د کنونشن هال کې دنه کنخکاری بهر ډېر زیات دی او ښکاری او بیا ورسره دا چې د پس په چې کم د تحریک نن دلته نشورو شولو چې کم د ګرمګرمي سیاسي جوش چې کم مونږ ته نخکاری د دې ډیموکراټیک پارټي مشرانو بدا هڅوي چې دا هغه داسې تحریک کې بدل کی چې کم د هغه ووټر بیس دی یعنی هغه خلک چې کم د ډیموکراټیک پارټي باقاعده ممبران دي هغه پکې شامل شي او داسې خلک چې کم د پارټي پالیسو سره اختلاف لري چې هغه هم په دې باندې کانې کړل شي چې هغه د خپل صدارتي امیدوار تر ودرېږي اوس په دا ولې اهمه ده ګوري اوس د تاسو ترين تشمیري راغلي چې کوم مطابق د ډیموکراټیک پارټي چې څومره ريجسترډ ووټران دي صرف په 13 ریاستونو کې اسې دینه زیات دي خو 13 ریاستونو ډیټا مخه ته راغلي دا چې کم وای 15 میلیون خلک دي چې کم ريجسترډ ډیموکراټس دي همدغه شانته تقریبا 15 میلیون نه زیات خلک ریپبلیکن هغه دي او بیا ورته تقریبا 12 میلیون خلک د دې چې کم آزاد دي چې چا او په فیصله نه دا کړي لہذا دا کنونشن چې کم نن شوی دی د روان دي او نن به ختم شي په دې کې دا حسدا یو حسدا وی چې کم هغه ممبران چې کم موجود دي هغه د دومره متحرک کړل شي چې خلک ووټران د الیکشن پروس بهر وباسي دویم هغه خلک چې کم انډیسایډډ ووټرز دي چې کم ته موږ انډیپندنت ووټرز دي آزاد ووټران هغه هم دا دیتا تیار کړل شي چې هغه د پارټي کینډیډیټ یعنی ک ډیموکراټس او ډیموکراټس حساب بداوي چې آزاد چې کم ووټران دي هغه کامېلا هېرس ته ووټ ورکي او بیا ورسره چې کم ریپبلیکن ګوند کې هم داسې خلک شته دي چې کم خوشاله نه دي هغه به د هڅې چې هغه ووټران هم د کامېلا هېرس په حق کې ووټ استعمال کړي اخري خبره ګوري دا چې کم په میډل ایست یا منځني ختیځ کې سره روان دي په غزا کې جنگ روان دي اسرائیل او د حماس ترمنځ جنگ روان دي امریکا کې باندې ډېر بحث دي ډیموکراټیک پارټي کې چې کوم نوې شمیرې راغلي دي هغه دا وایي چې تقریبا 19% ډیموکراټیک پرایمري ووټرز چې کم دي هغه د دې پارټي کې خپل ځان ان کمیټډ ډیکلیئر کړي دي یعنی هغه د دې خبره اظهار کړي دي چې مونږ به ضروری نه ده چې خپل ووټ استعمال دا صدارتي امیدوار یعنی د ډیموکراټیک پارټي صدارتي امیدوار په حق کې وکړو نو چې کم د دې پارټي امیدوار یعنی کامېلا هېرس دا حسابوي چې هغه ووټران چې کم ناراضه چې کم خفدي چې کم تاسو کاری نن د دې د پروګرام ناول یو 100 ساعت اول
بلکې اوسو غنټه اول دا روخنه چې کوم دا ډیموکراټیک پارټي یو غړی دی دا کیلیفورنیا نه هغه یو ټویټ کړی دی چې کوم کې هغه دا وایي چې ډیموکراټیک پارټي ډیر لویا غلطي کوي ډیر ټریجیک میسټیک هغه د لفظ استعمال کړی دی چې دا ډیر زیات غلط کار دی چې ډیموکراټیک پارټي داسې خلکو ته خپل سټیج نه ور کوي په دې کنونشن کې چې چا تعلق د فلسطین سره دی یا هغه خلک چې کم فلسطین سره ولاړ دي ګوري دا ډیر لوی تقسیم خای او روخنه ډیر مهم غړی دی د امریکای کانګرس او چې کم ینګ لیډرز چې کم یعنی ځوانان چې کم لیډرانو کې کم خلک کاری چې کم توي رایزنګ سٹار چې کم دی پارټي کې نو هغه کې روخنه هم چرته ښکاری نو هغه د طرفه داسې بیان په دغه موقع باندې ډیر مهم دی دا ټوله هڅه دینه پس چې څومره کمپاین کیږي هغه هم د کوي چې روخنه هم خوشاله کی چې هغه دومره هغه ته یقین دهانی ورکړل شي چې تا چې کم ویری دا دی باندې نه دي یا هغه ووټران چې کم انکمیټډ دی ډیموکراټیک پارټي دنه هغه هم په دې باندې کانې کړل شي چې هغه هم د خپل فیصله بدل کړي نو دلته نه خاصل سیاست شروع کیږي او سیاست کې ډېر ګرمي راځي خټک صاحب تاسو به لکسات پس بیا هم درزو ولې چې غواړو تاسو سره په خبرونه کې بیا ګډون وکړي نور ډېری پښتني دي غواړو چې هغه تاسو سره شریک وګورئ د اوس لپاره ډېر مننه به تاسو ته وکړو خو لږه شی به پس بیا راځو د کېږي مخه چې ورته سکي کافي تاسو اوس کوم چې بوس کوم ټیک ډېر مننه کوم خټک صاحب قدرمنو لیدونکو اوریدونکو زموږ قدرمن همکار جهانگیر خټک صاحب را سره او روان دي په دغه ډي ان سي کنونشن ډیموکراټیک ملي کنونشن کې څه خبرې سوي دي او نورې څه مهمه خبرې پر هغه باندې خبره سره کولې خو د مې ته دلته به ولنده د ما خو تاسو چې رزي ما ډي وسره وسای بیا سړی مشه بخیر اغلاس قدرمن لیدونکو اوریدونکو ځانګړي خبرونه د تاسو وړاندې کوو او د خبرونه کې تاسو د ډیموکراټیک ملي کنونشن یا هم ډي ان سي په هکله باندې نن معلومات تاسو شریکو د خبرونه کې هم ګورو چې د ډیموکراټیک ګوند په دغه ملي کنونشن کې چې د راتلونکي ولسمشرۍ ټاکنو کې د ډیموکراټیک ګوند نوماند او یا هم مرستيال ولسمشر په هکله باندې په دې ډي ان سي کې سروان دي او وای څوک به وینا کوي او بیا به دغه ګوند د کاندیدو وایو یا هم نوماندو وایو د ډیموکراټیک ګوند د ولسمشرۍ لپاره کامېلا هېرس به هم په څو شیبو کې راځي او په دې کنونشن کې به هم خبرې کوي وینا به کوي ټول ولسته نو هغه به هم تاسو په ژوندۍ بڼه باندې وړاندې کوو او دا به هم وایو چې په ژوندۍ بڼه باندې تاسو سره شریکو دا مهاله په ژوندۍ بڼه باندې تاسو ګورئ ډي ان سي یا ډیموکراټیک نېشنل کنونشن تاسو سره شریکو او مختلف غړي د ډیموکراټیک ګوند راځي او د غونډې ته ویناګانې کوي او څنګه چې وشته جانم تاسو ته وایي چې په لږه شیبه کې به کامېلا هېرس هم راځي I've looked into the eyes of our warriors and deployed them into battle. I gave the order directing our special operations forces to fly 2 helicopters 150 miles into Abbottabad at night. And by the time the sun rose, Osama bin Laden was dead. Because nobody attacks our country and gets away with it. Nobody. دا مهال ډیموکراټیک نېشنل کنونشن په ژوندۍ بڼه باندې تاسو سره شریکو دا هم ویناګانې روانې دي او په دې باندې خپل ملمنو سره به هم غږیږو او زموږ سره دا مهال لګین جاني زموږ قدرمن ملمر سره احمد سیر داود زئی صاحب چې یو سیاسي څېړنکار دی په دې خبرونه کې را سره ګډون کوي یا سره ملسوي دي داود زئی صاحب ختم راوله ستړي مشي مننه
خوشاله شوم چې تاسو برنامه کې ګډون کوم. مننه کو داوځي صاحب. تاسو ډیره مننه چې تاسو د خبرون لپاره وخت راوباسي. د دې وړاندې په ریپبلیکن نېشنل کنوینشن لپاره هم تاسو را سره په دې خبرونه کې خبرې ترې کړې وې. نن به د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن په حق له تاسو سره وغږیږو. رومبي خو به تاسو نه دا پښتنه وکړو چې د ډیموکراټیک ګوند چې کوم بهرنۍ پالیسی ده دا غي په حق له تاسو سوای په داسې محل چې صدارتي امیدواران او نایب صدارتي امیدوار خو وړاندې نه ټاکل شوی دی او نن کامېلا هېرس به هم په رسمي توګه د نامزدګي قبول کړي. خو تاسو به د بهرنۍ پالیسی د ډیموکراټیک د ګوند په حق له سوال غواړئ. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. د بهرنۍ پالیسی باید دوه برخو کې موږ تقسیم کو. اول امنیتي پالیسی کې یو لوی توپیر د دواړو ګوندونو ترمنځ د غزه او د اسرائیل مسلې باندې یو طرف او د یوکرين او د روسي مسلې باندې بل طرف دی. د جمهوریت خو بهرنۍ پالیسی چې موږ تجزیه کوو نو د دوی ټینګار داده چې د یوکرين جنگ او د روسي او د یوکرين جنگ باید زر تر زر پای ته ورسیږي او اوربند ته ورسیږي او بل اخره یو سټلمنت ته ورسیږي. ولو کې د ترتیا شي چې او څه امتیازات د لاس ورکړل شي خو د دوی ټینګار په د جنگ ختمولو باندې دی. البته خو برعکس بیا د غزه او د اسرائیل په مسلې کې د جمهوریت خو ټینګار داده چې باید اسرائیل سره لا نور کومکونه وشي، نظامی کومکونه، ډیپلوماټیک کومکونه، ترڅو چې جنگ کې د دوی لاس بر شي چې شاید د معنا دی چې جنگ یو څه نور مدت طول وکي او دوام ولري. په ورته ور بیا د ډیموکرات حزب پالیسی برعکس ده. هغه ټینګار دی چې د غزه او اسرائیل ترمنځ باید زر تر زر اوربند وشي، جنگ توقف شي او ټینګار زیات د یوکرين او روسي تیټر تلار شي. اولته د یوکرين سره هغه کومک ته چې هغه اړتیا لري ورته ورکړل شي ترڅو چې یوکرين خپل ځمکې برته آزاد کړي او د یو سټلمنت لاره برابر شي چې پکې د یوکرين لاس بری. دا یو لوی فرق دی د دواړو پارټیو ترمنځ د امنیتي فارن پالیسی کې. بیا اقتصادي اړخ ته چې وګورو د ډیموکراتو ټینګار په رینیوبل انرژي باندې ډیر زیات دی. د جمهوریت خو په مقایسه جمهوریت خو ټینګار ډونالد ټرمپ څو ور خپل ویناو کې ویلي دي چې هایدروکاربن د تیل او د غاز تولید سره هم نظر دی او دغه سکتور ته غواړي چې لا نور وده ورکړي. څو ور یاد کړی دی چې د دې باندې افتخار کوي چې امریکا د دنیا تر ټولو لوی د تیل تولید کوونکی باندې بدل شوی دی. خو دا یو بل اړخ به مولري ځکه چې چون جمهوریت خو تیل او غاز سکتور سره ډیر تمایل لري نو د دوی لپاره به د شرق میانه یو مهم جغرافیایي ځکه چې اوس هم د دنیا د تیل او غاز بازار کې د شرق میانه د میډل ایست رول ډیر مهم دی. نو کې دې شي دغه مسلې نه موږ او تاسو داسې یو پیشبینی وکړل شو چې ډیموکراټانو ارزش په هغه جغرافي ته لږ زره کمی د ډونالد ټرمپ او د جمهوریت خو په مقایسه. او دا اوس یې تر اوسه پر چې دا څو ورځې تاسو هم د ډیموکراټیک ملي کنوینشن په ویناګانی هم اوریدلې. تاسو دغه مهمه ویناګانو څخه هغه مهمه خبرې څه دي چې بار بار پر هغه باندې ټینګار کیږي یا هم هغه باندې خبرې کیږي؟ تر ټولو مهمه خبره خود میرمن کامېلا هېرس د اقتصادي پالیسی اعلانو چې تاسو مخکنی ګډونوالو په دمانه لک تفسیر وکړل. خو ټولو مهم برخه دا و چې میرمن کامېلا هېرس غواړي چې میډل کلاس او ورکینګ کلاس لپاره ریلیف زیات کی په اقتصاد کې. په دې کې د خوړو او د فود پرایسز باندې ټینګار دی د دا باید کنټرول شي. په دې برخه کې د کور قیمتو کې باید کمخ راشي. چایلډ ټیکس کریډټ یو ډیره مهمه خبره ده چې د کې دواړه جمهوریت خو او ډیموکرات تقریبا هم نظر دي. خدا هم د میرمن کامېلا هېرس د پالیسی یو مهم برخه ده. او هیلث کیر کوریج چې دلته به اختلاف ډیر دی د دواړو ترمنځ. میرمن کامېلا هېرس غواړي چې هیلث کیر کوریج د امریکا د خلکو لپاره لا نور پراخ شي. بیا د دې د
دغه د پاره چې د برته بیلانس شي میرمن کامېلا هېرس ټینګار د کارپوریټ ټاکسز زیاتول باندې دی چې د سی ویل کیږي چې 20% پورې شاید لوړ شي نو دا یو لوی توپیر دی او د دوی د اقتصادي پالیسي اگر چې دومره په جزئیاتو کې نه د تل میرمن کامېلا هېرس مګه فریم ورک چارچوب اعلان کړی دی چې دا هم یو مهم خبره و د دوی په ویناو کې تر اوسه صحیح احمد سیر صاحب که هم ولست او کتل شي د ریپبلیکن نېشنل کنوینشن روستا چې کله جو بایدن هم د سیالي د صدارتي ازغل د سیالي څخه د بهر کېدو اعلان وکړو بیا کامېلا هېرس را مخته شو او سټیم والز راغلي دي اوس عام ولسوي تاسو به هم وسره ناسته پاسوي خبرې ترې بکوي او بیا د دین علاوه نور هم په پراخه توګه باندې تاسو نظر بوي په نظر پښتنو باندې یاغه سرویس چې کیږي نو ولسوي د دوانو کنوینشنز ته پکاتو سره خو دې کې خو شک نشته دی چې موج او مومنټم د میرمن کامېلا هېرس او د ډیموکراټانو په طرف دی او دا طبيعي خبره ده ځکه چې د دوی په منځ کې یو لوی تحول راغی د خاغلی ولسمشر جو بایدن تیرېدل دا یو تاریخي قدم و چې فکر کوم یو ځل مخکې د مشابه یو څه شوی تقریبا شويته کال مخکې نو د خپل یو موج ایجاد کړی دی او بیا میرمن کامېلا هېرس څنګه چې اول کې فکر کړي دا غن الله پیاوړی کاندید په تور رامخته شوی دا تر اوسه پورې سپیچونه ډیر اغیزمن دي په خلکو باندې اغیز لرو دغه یو نریټیو چې میرمن کامېلا هېرس رامنځته کړی دی چې چون ډونالد ټرمپ باندې یو څه حقوقي کیسونه او تیر کلو کې موږ مشاهده کړی دي او میرمن کامېلا هېرس خپل سرنواله تیر شوی دا پروسیکیوټر ده نو دغه نریټیو هم تر یو څه د موج ته وده ورکړې ده خو دې کې شک نشته چې زیات ټینګار د دواړو احزاب په دې باندې دی چې په انډیپندنس کې طرفدار پیدا کی ځان ته ځکه چې د بیټل ګراوند سټیټ ډیر مهم دي انډیپندنت ووټرز ډیر مهم دي فعلاً تر دغه دمه پورې موږ ته د ښکاری چې موج او مومنټم د ډیموکراټانو په لاس کې دی مګم دا لا هم ډیر لار پاتې ده تر انتخاباتو پورې چې څنور حوادث بکیږي دا کېدې شي څو واره یو مختشي بل واره بل مګم نن ورځ چې موږ تاسو خبرې کوو مومنټم د ډیموکراټانو په لاس کې دی او دا وځي صاحب په اخر کې هم د تاسو آر ان سی هم ولې او وس ډي ان سی هم د محل روان تاسو د دواړي کنوینشن چې دي کنوینشنونه تاسو ولیدل یا هم ګوري پدې کې که یو کمپیریزن یو یاوي ګورو دواړه کنوینشنونه کې نو څه د تغیرات چې تاسو په آر ان سی کې ولیدل یا هم وز د محل په د ډیموکراټانو ملي کنوینشن کې ګوري یو لوی توپیر چې ماته ښکاری دا دی چې د ریپبلیکن نېشنل کنوینشن کې موږ او تاسو د پرایویټ سېکټر یو لوی برخه لیدلې و مخصوصا های نت ورث انډیویډوالز بیلیونیرز چې دا طبيعي خبره ده خو بیا هم مشاهده شو د التوزیع ټینګار په داسې چیرو باندې وو برعکس بیا د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن کې موږ ګورو چې ټینګار زیات په ډایورسيټي باندې دی دلته ډایورسيټي د څو سېګمنټس د سوسايټي نه خلک راځي خبرې کوي دا یو لوی فرق دی بل توپیر دا دی چې ډیموکراټان کوشش کوي چې بعض د اشخاص خبرو لپاره ډي ان سي کې راولي چې یا په خوا ریپبلیکن ول یا په خوا د خلک ول چې انډیپندنت و مګم ریپبلیکن ته ډیره رائے ورکړي و چې خلکو ته وخی چې دغه دي خلک شته دي چې نظریه خپل بدل کړي دا یو اساس وخت کې د مملکت نو دی اوس غواړي چې په دې اساس وخت کې د ډیموکراټان سره ودرېږي دا هم هغه کوښښ دی چې انډیپندنت ووټرز باندې خپل اثر ولري صحیح ډیر مننه تاسو داوځي صاحب امرسیا داوځي صاحب ډیر زیاته مننه تاسو خوشپه تاسو غواړم مننه تاسو ته خوشپه مننه کوم تاسو ښه اوریدونکو لیدونکو احمد سیر داوځي صاحب چې د سیړون کې د خاصو د سیاسياتو خبره وکړو خبرونه کې را سرګردون وکړو ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن د محل د امریکا ایالت الینوای په ښار شیکاګو کې روان دي او دغه په خپله د ځانګړي خبرونه تاسو سره شریکو او یو شمیر راپورونه هم لرو او معلومات هم در سره شریکو لږه شیبه کې بیا هم جانګیر خټک صاحب ته ورزو خو یو مرکه لرو او دا مرکه هم د پښتو ژبې
سندرغاړي راشد خان سره زموږ قدرمنی همکاري منزه شهید کړي ده چې هغه وايي په موسیقي هنرمند باندې بندیز په کلچر او د خلکو روزګار بندیز دی او وايي چې په افغانستان کې واکمن طالبان وايي چې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت ویلي دي چې په تیر یو کال کې دوی د موسیقي 20,000 آلات چې هغه قبضه کړي دي او تباہ کړي دي. په دې حق باندې په دې مرکه کې د پښتو ژبې سندرغاړي راشد خان څوای راځي چې غوړو تک شېشتو د افغانستان واکمنه طالبانو د امر بالمعروف او نهي عن المنکر وزارت ویلي دي چې دوی په تیر یو کال کې د موسیقي 20,000 آلات قبضه کړي دي، سوځولي دي او تباہ کړي دي یا مات کړي دي. دا دوی په داسې انداز کې ویلي د لکه دوی چې یو بریا ترلاسه کړي وي او د دوی یو کامیابی وي. خو تاسو د یو پښتون هنرمند په توګه دغه عمل ته څنګه ګورئ؟ زه خو دا وایم چې کدی دا وایي چې د موږ ډیره غټه بریا مونږ ده، نو فنکار خو د دې معاشري یو ډیر عجز طبقه ده او ډیر شریف خلک ته او د امن خلک ته. په دې خو کدلتا یو اچھا خبره میګه هم د خلکو د چانه د هزار کړي کم ځای کې چې دا خلک پاتې کیږي، نو هغه ځای کې د امن، د مینې، د محبت او د سوکالۍ او د ترقۍ خبره کوي. فنکار ټول عمر چې د یو فن، د یو ملک، د یو وطن، د یو هیواد نمائندګي کوي. نو زه خو دا وایم چې داسې دوره د دې لپاره کامیابی وي، زه خو هم چې دا ډیره غټه ناکامیابي ده چې په دې داسې قسمه طبقه چې هغه په افغانستان کې د چې وطن کې پاتې کیږي زرګونو کال د لاس دغه وطنوالو سره پاتې کیږي او دغه د هنر خدمت کوي او دی لکه مثال دغه انسټرومنت دا خو چې رمګړي غټه کامیابی ومنته او دا موسزول بلکې دغه انسټرومنت چې دی سوزول نو آیا دغه سوچ دی کړی چې د سره موږ سوره کورونه روان کړل. دغه رزق دغه انسټرومنت چې دی په دی باندې سوره خلکو خپل بچو د پاره رزق ګټلو هغه د پاره آیا دین زدات تاسو کوم چې دی د رزق وسیله هغه د پاره سکار سروزګاری ولا ورکړه دی دا خلک د موسیقي بندوله. نو په دغه موسیقي د پاره دغه خلکو د پاردیس آیا س پلان سلری ک اسی دغه انسټرومنت واخلي او ویسوځي یاغه موزیشنان چې کم موسیقارانو هغه زده کول دغه مثال بیزتی کول. ته یو ملک کې واکمنې ترالې حکمرانې ته دغه شی بندول غواړي ټیک ته هنر دی ختم کو، خو تا دغه د پرسه پلان دلته راکړی. ته دغه خلک د زرګونو خلک چې دغه ته تعلق لري د دې موسیقي د میدان سره، نو هغه بس کوي، هغه بس خو بچوله بس پیدا کوي، هغه خو نه کار کول شي نور روزګار کول شي. لکه په موسیقي باندې وغږیږو دغه بندیز پر موسیقي آیا هلته په کلچر او په فرهنګ او په ټولنې باندې څه اغیزې لرلی شي او کنه یا د دوی یو بل سره څه تعلق شته او کنه شته؟ زه خو وایم ماته خو اول په دې خبر زنه پوهیږم چې موسیقي چې کوم ته په شی بندیز لګي خړمبه پغي باندې مونږ ته د اسلامي پوینټ اف ویو باندې مونږ ته اوخی چې آیا موسیقي حرام ده، نو نن زه اعلان کوم چې زه موسیقي پریدم. ماته دې دا ثابت کی د قران او حدیث نه. په قران کې په حدیث کې پدې ډیر زیات پدې دغه بیس شوی دی، په انټرنیټ باندې تاسو بل ویډیوز کته شي، بل عالمانو په خبرې کړې دي چې داسې سمواد نشته چې ته پدې باندې موسیقي هغه موسیقي چې پای کې شرک نه وي، پای کې صداسي اوریانی نه وي، فحاشي پکې نه وي، شراب نوشي وغیرہ پکې نه وي، چې هغه داسې یو موسیقي نه وي. هغه نه علاوه دا زموږ د وطن سندرې، دا کلتوري موسیقي دا خو تنشي آرامولې، بیا انسټرومنت باره کې خو اړو بيخي دا خبر تنشي کولې، هغه هم په شاعرۍ په طرحه د پوری دا کیږي. بل زه دا زموږ دا سوچته چې موسیقار چې کم دی نو هغه د امن او د ترقۍ خبره کوي او دغه خلک چې د جنگ خبره کوي، نو دغه تضاد دی، بل پکې دی کې یو تضاد نشته. ځکه چې کم ځای کې موسیقي وي الته امن وي، ترقی وي او دغه د ماته دغه یو فرق کاری چې دغه خلک چې دنو امن نه غواړي، جنگ غواړي او د موسیقي تعلق د امن سره دی او د خلکو تعلق چې جنگ سره دی. خپله مثلا رباب یو داسې موسیقي آله ده چې هغې ته
د موسیقي آلاتو بادشاه ویل کیږي چې دا په افغانستان او هلته پاکستان کې ډیر مروج هم دی او رباب تقریبا په ټولو موسیقي سندرو کې کارول کیږي د دې نه استعمال یا دغه سي دودیزه موسیقي بندیدل آیا خپل موسیقي ته کوم تاوان اړوي او کنه او څه باید وشي تاسو یو پښتون ځوان یې چې تاسو هنرمند یې تاسو څنګه چې د دې لپاره څه باید وکړای شي زه ورومبه په دې دا خبر کوم چې افغانستان چې کله دا حکومت راغی اوس کوم دا سیټ اپ چې راغی ورومبه باندې زده په موسیقي لګولو موږ د جنکو د تعلیم خبره کوو ورومبه د میوزیکل ایجوکیشن چې کوم دی پغی باندې دی بندیز ولګو او د افغانستان سکول اف میوزیک چې کوم دی الټاغه انسټرومنت دی مات کړ ورومبه باندې پغی باندې ولګید بیا زمونږ د افغانستان او د پښتونخوا د لر او بر بزیات کم چې سلور غټ مکتبونه دي چې پکې لوګر مکتب کندهار مکتب پکتیکا مکتب او یوسفزي مکتب د دې د درې مکتبونه چې د افغانستان کې دي خاص تور لوګری موسیقي چې کومه د دغه اوریدونکو هم په افغانستان په لوګر کې دي دغه موسیقاران هم د غزې دي د دغه بندیز سره چې کله دغه بندیز لګیدل نو هغه کلتوري موسیقي په شار روان ده بلکې هغه هنرمندان هغه استادان چې په سلوي صدیق کاله کې دغه نه یو استاد جوړیږي ډیر وخت په لګي او دغه سیدا کار روان وي هغه استادان چې هغه فن چې نو ختم شو اوس هغه فن نه کوي او د دینه بعد چې شو هم کړه لوګری موسیقي تاسو بیا ووري مو د دې هنرمندان پیدا کوي هغه مکتب خو چې زوم چې زیات بسلور 15 کال به نور وی باغې نه بعد به تاسو د لوګر د موسیقي چې دنو یو هنرمند به ویني همنا د دینه پس د پکتیکا او د کندهار موسیقي چې نو هغه زوال شروع ده بیا پس دغه سي د ننګرهار چې کوم موسیقي ده هغه هم دغه په زوال روان ده د رباب چې کوم ده رباب خو زموږ په زرګونو کال زوړ ساز ده چې په زوړ په بيدونو کې په وینا باندې کارول شوی دی یاد شوی دی چې دغه په قانون کې هغه خلک چې 19 سال شو بیا هغه په تاسو ویډیوز کته شي مختلف په انټرنیټ باندې شته چې په یو فنکار دی امیلونه ورته د چیتور چولې دي په بازار کې ورته مخونه ور تور کړی دي بیزت شوی دی وهول شوی دی ټکول شوی دی نو هغه هنرمندانو هغه موسیقارانو چې د خپل وطن ویزه ورته لګیدنه خو په غیر قانوني طریقې سره پاکستان ته تر ادن شو یا ایران ته یا بل ملکون ته لاړل دلته چرال دلته ورته نور بل یو عذاب پیل شو یو خدا چې هغه د سوپر سټاران چې ډیر زیات مشهور هغه دلته دوباره خپل فن شروع کړ ځکه دلته د پاره خلکو ته بیزان ځکه خپل وطن کې سوپر سټارانو خو دلته بیا د شروعات او خپل فن شروع کړ او خلکو ځان پیژندن او دا وغیرہ شروع کړ او ټول نغټه مسله ور دلته د سکیورټي وجه دلته ورپسې پولیس او د ادارو بیا تنګول او بیا د دین علاوه چې کوم معاشي مسایلو د روزګار د غټ مسله دا اوسم د غي د سکیورټي ډیر زیاته غټه مسله ده ډیر زیاته مننه تاسو د وخت څخه خوشاله اوسئ بعد د ډي وی لیدونکو تاسو د ډي وی ویب پاڼه په خپل موبایلونو کې د ان ټي ایچ لینک اپ د لارې خلاصولای شئ د دې طریقه به تاسو خو چې تاسو په آیفون او په انډراید فون باندې څنګه کولای شئ چې داغه اپ ډاونلوډ کړئ او له هغه ځای څخه د ډي وی ویب پاڼه وګورئ د ان ټي ایچ لینک اپ ډاونلوډولو لپاره که تاسو سره آیفون وي نو تاسو خپل اپل سٹور پرانځئ او که له تاسو سره انډراید فون وینو تاسو ګوګل سٹور پرانځئ له هغه وروسته لټون کې ان ټي ایچ لینک ولیکئ او دغه اپ ډاونلوډ کړئ په دویم پړاو کې د آی اګری ثنې کې کاږئ او بیا د فلګ لاندې د کنیکټ ثنې کې کاږئ او په دریم پړاو کې بیا د اوکی ثنې یا بټن کې کاږئ لکه کنیکټېدو وروسته تاسو د دې وی پاڼه پرانځئ او د خپل خوښې خپروني وګورئ او له هغه ځایه تاسو کولی شئ چې د خپل خوښې ټول پروګرامونه ریپورتونه او لیکنې ولولئ او وګورئ between now and November 5th. Let's go. She se puede. She se puede.
اوریدونکو لیدونکو د مهال تاسو د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن د اخیری ورځ څلورم یو اخیری ورځ د کلیپونه ګوري یا د ویډیوګانې سره شریکو د پژوندۍ باندې د مهال روانه ده. نن به د کنوینشن ته د ډیموکراټیک ګوند لخوا نامزد شوی صدارتي امیدوار کامېلا هېرس به رسمي توګه باندې په خپله وینا کې د نامزدګي قبولوي او د مهال مختلف د غړي د ډیموکراټیک ګوند راځي او ویناګانې کوي او په اخیره کې به بیا صدارتي امیدوار کامېلا هېرس راځي او چې کله دا غوي وینا شروع شي نو تاسو سره به په ژوندۍ باندې د بي بي شیرینه په خبرونه کې شریکو. د بي بي شیرینه خبرونه صدره خو وس خدای یو خصوصي خبرونه ده او دا خبرونه به تر د رابوي د سیمې د 9 بجو پورې تاسو سره شریکو او دا اغینه پس هم ک وینا روانه تاسو بیا په فیسبوک او په ویب پاڼه باندې د ډیوا کتلې شي او کلاس رسي وته نه لري ویب پاڼې ته نو ان ټي ایچ لینک د لاري هم ډاونلوډ کولای شي. نو به هم مننه کو تاسو د ملتیا څخه پیغامونه هم را روان دي و ټول سلامات به علیکم سلامونه وایو. ډیره مننه تاسو مننه کوم د هر ځای سلامونه را روان دي نظرونه هم را روان دي خپل څېړنې هم را روان دي څېړنکاران زموږ ناستي پیغامونه راستي. صحیح خبره ده او ورسره دا چې په لږ سات کې بر سره جانګیر خټک سي بیا د خبرونه کې مل مکیږي دا غوینه به نوري هم پښتنې کو په د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن په حق لباندې نو که تاسو څه پښتنې وینئ تاسو هم وړاندې کولای شئ خټک سي ته دا څه هم پښتنې تاسو هم غواړئ معلومات نور ترلاسه کړئ نو کولای شئ د فیسبوک او یوټیوب لاري ول چې په ټولنیزو رسنیو باندې دا مهال د خبرونه پښوندې بڼه روانه د ورسره تاسو کول شي د ډیوی پر ویب پاڼه باندې هم د ځانګړي خبرونه پښوندې بڼه باندې وګورئ او الته هم تاسو د خبرونه تعقیبولای شئ او راپورونه هم لرونکي جاني ولر راپورو ته رپورټونو ته به هم ورزو او پروډوسر سره براته وي چې خټک سره به هم را سره راځي بیا د خبرونه کې نو هغه حساب سره بیا موږ خپل خبرونه هم پر مخ بوزو خو یو شمېر رپورټونه لرو او هغه به هم ور سره شریکو نو زما په خیال کوي نو یو شمېر رپورټونه دي را بسو یو راپورټ چې تاسو ما سره دا راپور خلاص نه گنجانې زپا د شلبو کو چې یو راپورټ ته زګورم چې یو ما مخته دی کوم یو دی دا د سشنبه دی زما مخته هم یو دی چې اغستاسو دی نو بس بهشته تلاش بهشته جاني یو رپورټ باندې کار کړي وو اول باغ وړاندې کو خیر دی کنه صحیح خورای فال ساسو هم وروتله د امریکا د ولسمشرۍ په ټاکنو کې د ډیموکراټیک ګوند زرګونه استازي په دیونه کې دا رپورټ د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن د شروع کېدو نه یو ورځ مخکې بهشته جاني تیار کړي وو نو ځکه به تاسو په دې کې داسې ټول معلومات وینئ چې کم لا نو دي شوی یا وړاندې شوی وو خو دا یو تاسو مخکې ځکه وی چې د شیکاګو په لویدیځ ښار کې راټول شوی او د مرستیال ولسمشرۍ کامېلا هېرس او منیسوټا والی ټیم والز ته به د 2023 ټاکنو لپاره ولسمشرۍ ټیکټ ورکوي. د وایس اف امریکا خبريالي کیرولین پریسټي دا رپورټ هم زموږ همکارا بهشته جان راته وړاندې کوي. دا په 1988 کال کې د شیکاګو ښار دی د ډیموکراټیک ګوند د ملي کنوانسیون د تالار څخه بهر د پولیسو او د ویتنام د جګړې اعتراض کوونکو مظاهرچیانو ترمنځ شخړه روانه ده او دا حالت په ژوندۍ بڼه په تلویزیون وړاندې کیږي. دا د نیویارک ښار او کال 1980 یم دی ورستۍ ځل چې د ډیموکراټیک ګوند په ملي کنوانسیون کې د ولسمشرۍ مرستیال کاندید نوماند جیمی کارټر اعلان کړ هغه والټر مونډ د خپل مرستيال په توګه غوړه وګړي. مونږ خ لید لرو مونږ خپل هیواد سره زیاته مینه لرو او مونږ به خپل دنده تر سره کوو. تاسو څخه ډیره زیاته مننه. په 1980 کال کې د ډیموکراټیک ګوند په کنوانسیون کې ټټ کینیډي د ولسمشر کارټر د بیان ومن کې دوه پر ضد احتجاج وکړ او کینیډي دا اعتراف په دې مشهوري وینا پای ته ورساوه. بدلون دوام لري امید لا هم ژوندۍ دی او زموږ ارزوګانې به هیڅ کله مړې نشي. دا شیکاګو دی او کال 1980 دی د مدني حقوقو فعالان د نژادي مساوات او د اصلاحاتو غوښتنه کوي او پولیس امنیتي حوزې ته د ننوتلو څخه خلک منې کوي.
دا ډنیور کال 2008 دی چې د ولسمشرۍ نوماند براک اوباما وینا ته نږدې 480,000 خلک د کنوېنشن تالار ته راټول شوي و او ریکارډ یې جوړ کړ. د زړه له کومې نه په مننې سره د امریکا د ولسمشرۍ لپاره ستاسو نومول منم. په دې روانونه کې به په شیکاګو کې د ولسمشر مرستیاله کامېلا هېرس او د منیسوټا والی ټیم والز به د خپل ګوند کنوېنشن د دې ګوند د نمائندانو په توګه پیل کوي. تیر میاشت ولسمشر جو بایدن په سیاسي ټاکنو کې د جمهوریت غوښتونکي کاندید ډونالد ټرمپ سره په سیاسي ټولپوښتنو کې ترشاو. له هغه وخت چې بایدن د ټاکنو د سیالۍ نه په شاسوي په دغه انتخاباتو کې د ډیموکراټیک ګوند د ولسمشرۍ کاندید هېرس په ټاکنو کې مخته ده. د مورنینګ کنسل سروې شي چې هغه له ټرمپ څخه 3 ټکي مخکې ده. خو دا یو سخت سیالي ده. د دې کنوېنشن په وخت به مظاهره هم وي. لکه تیر میاشت د ویسکانسن په ایالت کې د جمهوریت غوښتونکو غونډې پر وخت احتجاجونه وسول. خو د امنیت د ټینګښت لپاره به په شیکاګو کې په زرګونو فدرالي او محلي پولیس افسران هم تعین شوي وي. زه ډاډه یم چې زموږ پلان به د ډي ان سی په جریان کې خوندي چاپیریال برابر کړي. شیکاګو چارواکي تمه لري چې د کنوېنشن لپاره د 15,000 شاوخوا لیدونکي راځي. د شار یونین سنټر د ډیموکراټیک ګوند ملي کنوېنشن کوربتوب کوي. د کیرولاین پرسوټي لپاره به هشتا تلاش وی او دیوا واشنگټن ډي سي. وی او دیوا په سټلایټ ټي وي هر ورځ سلویریش ساته په ډیشنټینا تاسو په یوټل سټلایټ په ټي وي تازه تولا او به طرفه خبرونه بحثونه او سیړنی کتلې او اوریدلې شي. د یوټل سټلایټ فریکوئنسي یا سبې او یا بي او یا اشاریه 15 ایست چینل یو سلدري هر ورځ سلویریش ساته لډي وسره اوسئ. بیا ستړي مشي اوریدونکو لیدونکو په خیر اغلاس ځانګړي خبرونه ده لا هم دوام لري او دا به تر د سیمې په هکله وایي چې 9 بجو پورې بل دوام لري. دا یو اوږده خبرونه ده تر 3 ساعته پورې تاسو سره شریکو او هم ځکه چې د امریکا په الینوای ایالت شهر شیکاګو کې د مهال د ډیموکراټیک نېشنل کنوېنشن روان دي چې نن اخري ورځ ده او هم په نن ورځ به په لږه شیبه کې به د ډیموکراټیک ګوند لخوا نامزد شوی صدارتي امیدوار کامېلا هېرس به وینا کوي او په رسمي توګه به هم دغه نامزدګي قبولوي. د دې د وینا به تاسو سره په ژوندۍ باندې شریکو نو تاسو هم د ډیوي سره مل پاتاسي او د ژوندۍ خبرونه تاسو د سوشل میډیا فیسبوک او یوټیوب لاري هم تلویزیون لاري هم د محل ګوري او کولای شي چې د ډیوي پر ویب پاڼه باندې هم د خبرونه تعقیب کړئ. او پیغامونه خډیر روان دي د ټولو ډیره زیاته مننه. په لګه شیبه کې بر سره زموږ د دیوا همکار سیړنکار جانګیر خټک صاحب هم راځي د سکایپ د لاري د نیویارک نه بلکې راغلي دي بیا هم خټک صاحب خدای مراواله ستړي مشي. خیر انګریزي کوي لونګ ټایم نو سی لونګ ټایم نو سی کافي مو تسکلي کنه هغه کپ شته کلا نه بس او مسکلا کافي هغه سایت ته پروت نو شي جان وسخه ټک صاحب بیا خپل مجلس ته بیا هم دوام ورکو د خټک صاحب غوړم تاسو نظر ولرم د چې آر ان سی هم تیر میاشتې رسول د جمهوریت خواهانو ملي کنوېنشن هم او اوس د محل د ډیموکراټانو ملي کنوېنشن هم په شیکاګو کې د عمل په ژوندۍ وړ باندې روان دي. نو کدل ته بیا وایي چې د دواړو کنوېنشنانو هغه فوکس وایي یا هم د دوی تمرکز وایي په کوم مهمو خبرو یا پر کوم مهمو ټکو باندې یادې پوری لکه ما تاسو اول ارزو کړلو چې د دې امکان زیات دی چې کامېلا هېرس په کوم شیزونو باندې زیات ټینګار کوي ځکه چې د کاغه ایجنډا وي هغه خپل ایجنډا باندې ټینګار کوي. همدغه شانته چې کله آر ان سی یا ریپبلیکن نېشنل کنوېنشن شوی نو هغه کې هم دا غي ټینګار په دوه شیزونو یو دا چې موږ بسکو او بل دا چې کا زموږ مخالف په حکومت کې راغلو د امریکای به څه حال جوړي. دا سیاست دی او د کې هر پارټي او هر کینډیډیټ
یو داسې نقشه جوړوي چې کم ووټرانو ته دا باور ورکوي چې کدما مخالف راغللو نو امریکا به زیات خمل پاتې نشي یعنی دلته به ترکه چې کم رفتار دی دا به کم شي د خلکو ژوند به آسانېدو په ځای ګران بشي نو چې کله د ریپبلیکن نېشنل کنوینشن نو الته کې ډونالد ټرمپ او هغه پارټي چې څومره لوی لیډرانو چې چا الته ویناګان وکړلې نو هغه ته کې هغه چې کم ټینګارو نو یو خو د ابورشن یا اسقاط حمل په امریکا کې ډیر زیات منقسم هغه د عنوان دی یو داسې موضوع دا چې په دې باندې امریکا کې ډیر زیات دروند وېشت دی او هغه په دې باندې یو هغه پالیسی واخستله چې کما د ډیموکراټیک ګوند بالکل مخالف تا یعنی هغه د اسقاط حمل باندې بیان لګول غواړي او چې کم ډیموکراتس دي هغه غواړي چې کا داسې حالات وي چې یو خزه ژوند په خطر کې وي یا داسې نور څه داسې ضرورت وي چې کم په بنیاد باندې خزه د خپل ذاتی فیصله کوي او په کار دا چې د کې ریاست سرکار نه وي نو دا یو لوی هغه بیا چې کم د اکونومیک ایجنډا و د مارا دا چې هغه کې ډېر اختلاف دی ځکه چې ډونالد ټرمپ دا وایي چې او دا د ډونالد ټرمپ نه نه ده بلکې زما په خیال دا د ریپبلیکن پارټي چې کم سیاست دی د دې مرکز او محور د همیشه نه پاتې شوی دی هغه سوای هغه دا وایي چې موږ به یو ډیر زیات مضبوط فوج جوړو ټرمپ هم دا وایي بل هغه دا وایي چې لیس ریګولیشن حکومت ورکوټه یعنی د حکومت حجم به ورکوټه او چې کم د حکومت د طرفه کاروبار او ژوند نور اړخونو باندې چې څومره د حکومت گرفت وی هغه به کمزوري کو او بیا دریم دا چې ټیکسونه به مونږه چې کم لوی کمپنی دي یعنی دا ریپبلیکن ګوند مشرانو دا وینا ده چې لوی کمپنی کاروباري ادارې چې کم په دې ملک کې ترقی راولي نوکری پیدا کوي خلکو ته روزګار ورکوي په کار د چاغي ته مونږه فائدہ ورکو او هغه باندې ټیکسونه کم کو دا یو سوچ دی دویم بل طرف ته چې کم دی او بیا هغه لکه میډیکیډ یا چې کم زیات عامه په حواله ترم دغه پالیسي کې ډیر زیات دروند اختلاف دی د ډیموکراټیک ګوند سره او بیا چې کم د خارجه پالیسي دا هغه کې د ډونالد ټرمپ او د کامېلا هېرس ترمنځ کافي اختلاف دی دغه شانته چې کم د ډي ان سي کې چې کم موږ وریدل تر اوسه پورې هغه هم دغه دی چې هغه ټیکسونه په لوی کاروباري ادارو باندې او رپټیانو باندې ټیکس لګول غواړي او هغه پیسې په خلکو باندې استعمالول غواړي دا دغه سوچ دی او کامېلا هېرس او دغه پارټي مرګرو دا خیال دی چې کله غونته ټیکس هم په زیات کې نو 10 کالو کې امریکا تقریبا $600 ارب ټیکس په مت کې جمع کول شي چې کم په غریبانو استعمالي دي شي خو د ریپبلیکن ګوند د دې مخالفت کې دي نو اختلاف ډېر زیات دي هم دغه اختلاف دي چې کم خلکو تبع انګریزي کې چې ووټر چويس چې کم ووټران دي هغه تبع دا یو غور کوي چويس کوي چې هغه کم طرف ته تلل غواړي نو هغه بیا فیصله ال تکي او بیا هغه بیا پروګرام جزئیات کتل کیږي ګوري دا لکه پاکستان یا افغانستان کې خو سیاست پاتې نه دلته خو طالبانو تفریقي نه دي خو پاکستان کې هم د حال دی خو کلک ډیر سیاست چته پاتې دي نو الته کې همیشه د پاره ناره وهل کېږي دا نه ویل کېږي چې دا د پاره پیسې چته ناراضي په امریکا کې چې هر کله یو سیاستوال دا ناره ولګي چې زوبا لکه صحت عامه نظام بالکل مفت کوم به هر څه مفت کوم نو بیا تر دا تاسو کېږي چې خا دې باندې خډيره خرچه را د پیسې به چته ناراضي نو هغه حساب کتاب بدل ته ډیر زیات کیږي نو هغه په بنیاد باندې د یو کینډیډیټ اهلیت جاچ غستل کیږي چې کم یوازې ووټران نه کوي بلکې دلته میډیا هم کوي دغه تر اوسه پورې کامېلا هېرس چې کله میدان ته راغله نو هغه ته ډیر زیات توجه ورکړل شو لکه چې صدر بایدن د صدارتي کینډیډیټ یا امیدوارۍ باندې سوالونه چې کله دا راغله نو نوې تحریک جوړ شول او هغه تحریک چې څنګه خپل عروج ته رسی نو هغه نه پس چې بل طرف ته تورسېږي ان یو غیر یو طرف ته وخته بل طرف ته چې کوزيږي نو بیا ګوري چې کامېلا هېرس کم سوچ فکر تګلارې خزر او هغه تګلارې یو نظر ما تخکاری چې موږ ته روانو 100 منټو کې باغه امکان دی چې به موږ ته خای او د خدای چې د امریکا ولس وته سترګې په لار دي څنګه چې آر ان سی ته نو ټولم دغه شاني ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن ته هم ټول ناستي هم ګوري چې څه فیصله وکړي
کوي د نومبر په 15 نیټه باندې چې کله صدارتي ټاکنې وي خو آیا نړۍ هم ناسه دا ګوري د چې کوم په امریکا کې د سیاسي هلې ځلې روانې دي او دا ویل کېږي دا چې بلکې تاسو به هم د دې خبرې کا پخلی وکړي چې دا کال د 2023م صدارتي ټاکنې تر ټولو مهمه ټاکنې ګڼل کېږي د دې دا وخت چې کوم په دې وروستو کې چې کوم ټاکنې شوې دي باندې کې بیا نړۍ چې د امریکا صدر چې وی هغه یوازې د امریکا صدر نه وي یو مثال هغه د ټولي نړۍ صدر وي نو نړۍ کې وته خلک په کوم نظر ګوري د خلکو لخوا سویل کېږي یا عالمي میډیا وته په کوم نظر ګوري RNC DNC او بیا ورسره ورسته چې ټاکنې دي ډېر په درنه نظر ورته ګوري ډېر په غور ورته ګوري او ډېر دې سره ورته جاج اخلي وجه دا ده چې تاسو بالکل ټیک وایل چې د امریکای صدر چې کوم صدارتي هغه انګریزي کې ولټک استعمالي کانسیکوئنشل یعنی د دې اثر هر چرته ښکاری که خلک په افریقا کې ناشتي او که خلک په اسیا کې ناشتي او که خلک په یورپ کې ناشتي او که لاتین امریکا یا لاتینی امریکا کې یا چې هر چرته ناشتي استرالیا وغیرہ کې نو دا دې اثر تاسو ته چرته ښکاری یو څو زینو کې په دې کې ډېر زیات نظر پساتل کېږي ولې چې خارجه پالیسي کې د کامېلا هېرس او د ډونالد ټرمپ په نظر کې کافي فرق دی ګرچه کامېلا هېرس تر اوسه پورې خپل نړیوال نظر مکمل توګه باندې ښکارا کړی نه دی تکه چې هغه تر اوسه پورې مرستياله صدره ده مرستياله صدره عموما په امریکایي تاریخ کې چې څومره مونږ لیدلې دي نو مرستياله صدر همیشه اندرونه خانه صدر سره چرته اختلاف وکړي نو کې وي شي خو امید توګه باندې عوامي سطح باندې هغه ډېر کم اختلاف کوي لہذا دا خپل پالیسی چې هر څه وی هغه اوس کوي خو یو څو شیزونه ډېر کار دي یو خدای چې لکه تاسو مونږه غزا ذکر اوله مکړلو بیا کوم چې غزا په حواله سره په امریکا کې ډېر زیات ویشته تقسیم دي او دلته کې چې کم تر اوسه پورې نظر پښتنې را روانې دي نو هغه د دې چې د یو غاف او د اکونومیست یو تازه ترين شمیره چې کومه هغه نظر پښتنه کړې و جولای 28 نه 30 نیټه پورې هغه مطابق تقریبا 8% امریکایانو د امریکای حکومت نه د غوښتنه کوله چې اسرائیل ته فوجي وسله مو ورکوي 20% دا ویل چې پکار د چې جاری وساتل شي ورته وسله او 38% دا ویل چې زیاته کوي ورته وسله دا هغه نظر پښتنې دي چې کم د ورسته میاشت شوی دي یعنی تقریبا یو میاشت اول شوی دي او دا سخای دا دلته کې هغه پالیسي چې کم دوړو طرف ته هغه دی یعنی جوکاو دی هغه په هغه چوکاټ کې چورتو غري نو بیا چې کم پالیسي سازان دي هغه به دې تم ګور چې کور دنه دموږ سیاست څومره اغیزمن کیږي ځکه چې تر اوسه پورې چې کله نه غزا کې دا جنگ شروع شوه دی امریکای حکومت تقریبا 12 ارب ډالرو وسله ورکړه د اسرائیل ته او د کې نور به هم زیاتواله راځي نو لوی سوال دی صدر بایدن خو بالکل صفا ویلي دي چې موږ به اسرائیل سره ولاړو څومره وسله پکاري څومره امداد پکاري موږ ورته کوو دا د ایران چې دړه ورکړه چې اسرائیل باندې برید کو امریکای خپل فوجي بیړه مولېګله او هر قسم ته لکه وسله ولېګله او بیا اسرائیل ته نور اسرائیل ته وسله ورکړه او خپل ځواکونه ملته ولېګل نور ځواکونه مولېګل ګرچه په دې سیمه کې د امریکای تقریبا 30,000 ځواکونه مختلفو هیوادونو کې موجود دي او هغه خپل وسله نور مولېګل دا صدر بایدن نظر دی خو کامېلا هېرس کوم دی هغه تر اوسه پورې د هغه غزا په حواله تر پالیسي ډیره زیات ښکار نه ده خو یو څو بیانونه چې کوم هغه د طرف راغلي دي نو هغه د دې چې هغه دا وایي چې ګرچه د فلسطین اسرائیل سره ولاړ هم خو د فلسطینیانو ژوند هم بچکول د اسرائیل فرض دی د برعکس چې مونږه ډونالد ټرمپ ته وګورو ډونالد ټرمپ هم پالیسي کې سړي درون بدلون نشته دی خو یو بدلون پکې بالکل ښکار دی هغه اسرائیل ته دا وایي چې تاسو په نړۍ کې بالکل بیل پاتې شئ دا جنگ زر ته زر ختم کړي چې دلته کې د خلکو مشکلات آسان شي او چې کم خلک اغوا شوی دي هغه د بهر کړی شي دا خو د منځني ختیځ شولو بیا تاسو راشي ایران او بیا چې کم نور د عرب هیوادونه دي
د صد امریکای اړیکې د ټول هیوادونو ډېر په نږدې نظر سره د امریکای ټاکنو ته ګوري دا چې څه هیوادونه د چې کم د ډیموکراټیک ګوند سره نږدې دي او صدا چې کم ریپبلیکن ګوند سره نږدې ګڼل کیږي ایران کې نوې حکومت راغله د داسې حکومت چې کم د هڅه کوي چې هغه اهل مغرب سره او په خصوصي توګه امریکای سره سره قسم ته تعلق خکې آیا دا ممکنه ده ډونالد ټرمپ په دور صدارت کې ماتګران ښکاری آیا دا ډیموکراټیک دور صدارت کې ممکنه ده امکان بالکل خارج از امکان نشي کوله همدغه شانته یوکرين کې جنگ روان دي امریکا مسلسل امداد ورکوي کله نه چې یوکرين باندې روس يرغل کړي دي او مجموعي توګه باندې امریکای تر اوسه پورې یوکرين ته یو سل او یو اویا ارب ډالرو اقتصادي او فوجي امداد ورکړي دي آیا دا به جاری پاتې شي دا یو لوی سوال دی ډونالد ټرمپ کراغلو د دې امکان ډیر کم دی چې دا به جاری پاتې شي کامېلا هېرس راشي آیا د کوم امتیاز پاتې شي یا نور بم زیاتېږي دا واضح نه ده چاینا تلاړ شي امریکا او د چین ترمنځ چې کم تعلق دی هغه ډیر پیچیده دی چې وداسي وای چې کم ته وای ټریډ وار یعنی یو اقتصادي جنگ چې کومه د ډونالد ټرمپ په دور کې قتل هغه ناولم قتل خو ډونالد ټرمپ دور کې ډیر زیات شو هغه باندې چین بم ډیر نظر ساتي چې ډونالد ټرمپ راځي نو دا وضعیتيږي کا کامېلا هېرس راځي دا به کې دي شي چې نور زیات نشي خو دې کې کمواله بیا هم ناراضي بیا تاسو چې کم د روس او د امریکای تعلق دی د دابو مرسته سمره غزمن کیږي کا کامېلا هېرس راځي ماته نه کاری چې تعلق مخه کیږي ډونالد ټرمپ راځي کې دې شي چې پالیسي کې څه بدلون راشي نو زما په خیال پورا نړۍ کې تاسو به افریقا ته لاړ شئ په افریقا پورا چې کم کانټیننټ دی البته کې دا وخت دوه ملکونه ډېر په تیزه خپل اثر زیاتوي یو روس ته او بل چین دی امریکا کې دلته اوس دا आवाजونه اوچتيږي چې پکار دی چې امریکا د افریقا کې چین او د روس اثر کوي آیا ډونالد ټرمپ دې ته تیار وي او کا کامېلا هېرس یا دواړه ما په خیال کې دې شي دواړه نو په نړۍ کې هر چرته دې ته ډېر په نظر زیات په غور سره کتل کېږي هم د کال په زموږ جنوبي آسیایي هیوادونو کې هم د چکم کې هندستان پاکستان او نور هیوادونه شامل دي افغانستان کې ورته طالبان ډېر په نږدې نظر ګوري چې د دې څه اثر پاغي باندې کوي بالکل ولې چې د روان ټاکنې به دا وټاکي چې څنګه به د امریکا پالیسي بهرنۍ پالیسي یا بهرنۍ تګلارې پر مخ ځي تاسو ډېر زیاته مننه ځانګړي خټک صاحب چې خبرونه کې تاسو موږ له وخت راکړو خشپه تاسو ته شپه ولري مننه کوم ډېر مننه تاسو خبرمنه لیدون کوریدونکو زموږ سره زموږ قدرمن همکار او څېړنکار ځانګړي خټک صاحب د مهال د نیویارک څخه سره معلومات او د ډیموکراټیک ملي کنوېنشن په هکله باندې را سره معلومات شریکول را بس یو بل راپور ته او دا راپور هم د ډیوی همکار خپل په ځای کې راته تیار کړی دی نګنجاني او راپور دی د امریکا ژغ خبريال د سټیو هرمن چې د پنسلوانیا په حساس ایالت کې د نارث همپټن کاونټي رای ورکوونکو ل کال 1900 راهیسې د امریکا د ولسمشرۍ لدریو پرته د ټولو ټاکنو ګټونکي غوړه کړی دي او خیر دا راپور به هم سره شریکو قولار بستالارته اوریدونکو لیدونکو د مها تاسو ګورئ چې ډیموکراټیک نېشنل کنوېنشن ته د صدارتي امیدواره کامېلا هېرس راغلی ده او په سټیج باندې د غي تود هرکلی کیږي او تاسو په ژوندۍ بڼه باندې ګورئ
so very much. Thank you, everyone. Thank you, everyone. Thank you. Okay, let's get to business. Let's get to business. All right. So let me start by thanking my most incredible husband, Doug, for being an incredible partner to me, an incredible father to Cole and Ella, and happy anniversary, Dougie. I love you so very much. To our President Joe Biden, when I think about the path that we have traveled together, Joe, I am filled with gratitude. Your record is extraordinary, as history will show, and your character is inspiring. And Doug and I love you and Jill and are forever thankful to you both. And to Coach Tim Walz, you are going to be an incredible vice president. And to the delegates and everyone who has put your faith in our campaign, your support is humbling. So, America, the path that led me here in recent weeks was no doubt unexpected. But I'm no stranger to unlikely journeys. So my mother, our mother, Kamala Harris, had one of her own. And I miss her every day, and especially right now. And I know she's looking down smiling. I know that. So my mother was 19 when she crossed the world alone, traveling from India to California with an unshakable dream to be the scientist who would cure breast cancer. When she finished school, she was supposed to return home to a traditional arranged marriage. But as fate would have it, she met my father, Donald Haaris, a student from Jamaica. They fell in love and got married, and that act of self-determination made my sister Maya and me. Growing up, we moved a lot. I will always remember that big Mayflower truck packed with all our belongings, ready to go to Illinois, to Wisconsin, and wherever our parents' jobs took us. My early memories of our parents together are very joyful ones. A home filled with laughter and music, Aretha, Coltrane, and Miles. At the park, my mother would say, "Stay close." But my father would say, as he smiled, "Run, Kamala, run. Don't be afraid. Don't let anything stop you." From my earliest years, he taught me to be fearless. But the harmony between my parents did not last. When I was in elementary school, they split up. And it was mostly my mother who raised us. Before she could finally afford to buy a home, she rented a small apartment in the East Bay. In the Bay, you either live in the hills or the flatlands. We lived in the flats. A beautiful working-class neighborhood of firefighters, nurses, and construction workers, all who tended their lawns with pride. My mother, she worked long hours, and like many working parents, she leaned on a trusted circle to help raise us. Mrs. Shelton, who ran the daycare below us and became a second mother. Uncle Sherman, Aunt Mary, Uncle Freddie, Auntie Chris. None of them family by blood, and all of them family by love.
who taught us how to make gumbo, how to play chess, and sometimes even let us win. Family who loved us, believed in us, and told us we could be anything and do anything. They instilled in us the values they personified: community, faith, and the importance of treating others as you would want to be treated, with kindness, respect, and compassion. My mother was a brilliant, 5-foot-tall, brown woman with an accent. And as the eldest child, I saw how the world would sometimes treat her. But my mother never lost her cool. She was tough, courageous, a trailblazer in the fight for women's health, and she taught Maya and me a lesson that Michelle mentioned the other night. She taught us to never complain about injustice, but do something about it. Do something about it. That was my mother. And she taught us, and she also taught us, and never do anything half-assed. And that is a direct quote. A direct quote. I grew up immersed in the ideals of the civil rights movement. My parents had met at a civil rights gathering, and they made sure that we learned about civil rights leaders, including the lawyers like Thurgood Marshall and Constance Baker Motley, those who battled in the courtroom to make real the promise of America. So at a young age, I decided I wanted to do that work. I wanted to be a lawyer. And when it came time to choose the type of law I would pursue, I reflected on a pivotal moment in my life. You see, when I was in high school, I started to notice something about my best friend, Wanda. She was sad at school, and there were times she didn't want to go home. So one day I asked if everything was all right, and she confided in me that she was being sexually abused by her stepfather. And I immediately told her she had to come stay with us, and she did. This is one of the reasons I became a prosecutor, to protect people like Wanda, because I believe everyone has a right to safety, to dignity, and to justice. As a prosecutor, when I had a case, I charged it not in the name of the victim, but in the name of the people. For a simple reason. In our system of justice, a harm against any one of us is a harm against all of us. And I would often explain this to console survivors of crime, to remind them no one should be made to fight alone. We are all in this together. And every day in the courtroom, I stood proudly before a judge and I said 5 words: Kamala Harris for the people. And to be clear, my entire career, I've only had one client, the people. And so, on behalf of the people, on behalf of every American, regardless of party, race, gender, or the language your grandmother speaks, on behalf of my mother and everyone who has ever set out on their own unlikely journey,
On behalf of Americans like the people I grew up with, people who work hard, chase their dreams, and look out for one another, on behalf of everyone whose story could only be written in the greatest nation on earth, I accept your nomination to be President of the United States of America. And with this election, our nation with this election has a precious, fleeting opportunity to move past the bitterness, cynicism, and divisive battles of the past, a chance to chart a new way forward. Not as members of any one party or faction, but as Americans. And let me say, I know there are people of various political views watching tonight, and I want you to know, I promise to be a president for all Americans. You can always trust me to put country above party and self, to hold sacred America's fundamental principles, from the rule of law to free and fair elections to the peaceful transfer of power. I will be a president who unites us around our highest aspirations, a president who leads and listens, who is realistic, practical, and has common sense, and always fights for the American people. From the courthouse to the White House, that has been my life's work. As a young courtroom prosecutor in Oakland, California, I stood up for women and children against predators who abuse them. As Attorney General of California, I took on the big banks, delivered $20 billion for middle-class families who faced foreclosure, and helped pass a homeowner bill of rights, one of the first of its kind in the nation. I stood up for veterans and students being scammed by big for-profit colleges, for workers who are being cheated out of their wages, the wages they were due, for seniors facing elder abuse. I fought against the cartels who traffic in guns and drugs and human beings, who threaten the security of our border and the safety of our communities. And I will tell you, these fights were not easy, and neither were the elections that put me in those offices. We were underestimated at practically every turn, but we never gave up, because the future is always worth fighting for. For America's future. Fellow Americans, this election is not only the most important of our lives, it is one of the most important in the life of our nation. In many ways, Donald Trump is an unserious man. But the consequences of putting Donald Trump
back in the White House are extremely serious. Consider not only the chaos and calamity when he was in office, but also the gravity of what has happened since he lost the last election. Donald Trump tried to throw away your votes. When he failed, he sent an armed mob to the United States Capitol where they assaulted law enforcement officers. When politicians in his own party begged him to call off the mob and send help, he did the opposite. He fanned the flames. And now, for an entirely different set of crimes, he was found guilty of fraud by a jury of everyday Americans and separately found liable for committing sexual abuse. And consider what he intends to do if we give him power again. Consider his explicit intent to set free violent extremists who assaulted those law enforcement officers at the Capitol. His explicit intent to jail journalists, political opponents, and anyone he sees as the enemy. His explicit intent to deploy our active duty military against our own citizens. Consider the power he will have, especially after the United States Supreme Court just ruled that he would be immune from criminal prosecution. Just imagine Donald Trump with no guardrails, and how he would use the immense powers of the presidency of the United States, not to improve your life, not to strengthen our national security, but to serve the only client he has ever had, himself. And we know what a second Trump term would look like. It's all laid out in Project 2025, written by his closest advisors, and its sum total is to pull our country back to the past. But America, we are not going back. We are not going back. We are not going back. We are not going back to when Donald Trump tried to cut Social Security and Medicare. We are not going back to when he tried to get rid of the Affordable Care Act, when insurance companies could deny people with pre-existing conditions. We are not going to let him eliminate the Department of Education that funds our public schools. We are not going to let him end programs like Head Start that provide preschool and childcare for our children. America, we are not going back. And we are charting a new way forward. To a future with a strong and growing middle class, because we know a strong middle class has always been critical to America's success. And building that middle class will be a defining goal of my presidency. And I'll tell you, this is personal for me. The middle class is where I come from. My mother kept a strict budget. We lived within our means, yet we wanted for little. And she expected us to make the most of the opportunities that were available to us.
and to be grateful for them. Because, as she taught us, opportunity is not available to everyone. That's why we will create what I call an opportunity economy where everyone has the chance to compete and a chance to succeed. Whether you live in a rural area, small town, or big city. And as president, I will bring together labor and workers and small business owners and entrepreneurs and American companies to create jobs, to grow our economy, and to lower the cost of everyday needs like health care and housing and groceries. We will provide access to capital for small business owners and entrepreneurs and founders. And we will end America's housing shortage and protect Social Security and Medicare. Now compare that to Donald Trump, because I think everyone here knows he doesn't actually fight for the middle class. He doesn't actually fight for the middle class. Instead, he fights for himself and his billionaire friends. And he will give them another round of tax breaks that will add up to $5 trillion to the national debt. And all the while, he intends to enact what in effect is a national sales tax, call it a Trump tax, that would raise prices on middle-class families by almost $4,000 a year. Well, instead of a Trump tax hike, we will pass a middle-class tax cut that will benefit more than 100 million Americans. Friends, I believe America cannot truly be prosperous unless Americans are fully able to make their own decisions about their own lives, especially on matters of heart and home. But tonight, in America, too many women are not able to make those decisions. And let's be clear about how we got here. Donald Trump handpicked members of the United States Supreme Court to take away reproductive freedom. And now he brags about it. In his words, quote, "I did it and I'm proud to have done it," end quote. Well, I'll tell you, over the past 2 years, I've traveled across our country, and women have told me their stories. Husbands and fathers have shared theirs. Stories of women miscarrying in a parking lot, developing sepsis, losing the ability to ever again have children, all because doctors are afraid they may go to jail for caring for their patients. Couples just trying to grow their family, cut off in the middle of IVF treatments. Children who have survived sexual assault, potentially being forced to carry a pregnancy to term. This is what's happening in our country because of Donald Trump. And understand, he is not done. As a part of his agenda, he and his allies would limit access to birth control, ban medication abortion, and enact a nationwide abortion ban with or without Congress. And get this, he plans to create a national anti-abortion coordinator and force states to report on women's miscarriages and abortions. Simply put, they are out of their minds. And one must
asked, why exactly is it that they don't trust women? Well, we trust women. We trust women. And when Congress passes a bill to restore reproductive freedom, as President of the United States, I will proudly sign it into law. In this election, many other fundamental freedoms are at stake. The freedom to live safe from gun violence in our schools, communities, and places of worship. The freedom to love who you love openly and with pride. The freedom to breathe clean air and drink clean water and live free from the pollution that fuels the climate crisis. And the freedom that unlocks all the others, the freedom to vote. With this election, we finally have the opportunity to pass the John Lewis Voting Rights Act and the Freedom to Vote Act. And let me be clear. After decades in law enforcement, I know the importance of safety and security, especially at our border. Last year, Joe and I brought together Democrats and conservative Republicans to write the strongest border bill in decades. The Border Patrol endorsed it. But Donald Trump believes a border deal would hurt his campaign. So he ordered his allies in Congress to kill the deal. Well, I refuse to play politics with our security, and here is my pledge to you. As president, I will bring back the bipartisan border security bill that he killed, and I will sign it into law. I know we can live up to our proud heritage as a nation of immigrants and reform our broken immigration system. We can create an earned pathway to citizenship and secure our border. And America, we must also be steadfast in advancing our security and values abroad. As Vice President, I have confronted threats to our security, negotiated with foreign leaders, strengthened our alliances, and engaged with our brave troops overseas. As Commander-in-Chief, I will ensure America always has the strongest, most lethal fighting force in the world. And I will fulfill our sacred obligation to care for our troops and their families, and I will always honor and never disparage their service and their sacrifice. I will make sure that we lead the world into the future on space and artificial intelligence, that America, not China, wins the competition for the 21st century, and that we strengthen, not abdicate, our global leadership. Trump, on the other hand, threatened to abandon NATO. He encouraged Putin to invade our allies, said Russia could, quote, do whatever the hell they want. 5 days before Russia attacked Ukraine, I met with President Zelensky to warn him about Russia's plan to invade. I helped mobilize a global response over 50 countries to defend against Putin's aggression. And as president, I will stand
strong with Ukraine and our NATO allies. With respect to the war in Gaza, President Biden and I are working around the clock because now is the time to get a hostage deal and a ceasefire deal done. And let me be clear, I will always stand up for Israel's right to defend itself, and I will always ensure Israel has the ability to defend itself, because the people of Israel must never again face the horror that a terrorist organization called Hamas caused on October 7, including unspeakable sexual violence and the massacre of young people at a music festival. At the same time, what has happened in Gaza over the past 10 months is devastating. So many innocent lives lost. Desperate, hungry people fleeing for safety over and over again. The scale of suffering is heartbreaking. President Biden and I are working to end this war such that Israel is secure, the hostages are released, the suffering in Gaza ends, and the Palestinian people can realize their right to dignity, security, freedom, and self-determination. And know this, I will never hesitate to take whatever action is necessary to defend our forces and our interests against Iran and Iran-backed terrorists. I will not cozy up to tyrants and dictators like Kim Jong-un who are rooting for Trump. Because, you know, they know he is easy to manipulate with flattery and favors. They know Trump won't hold autocrats accountable because he wants to be an autocrat himself. And as president, I will never waver in defense of America's security and ideals, because in the enduring struggle between democracy and tyranny, I know where I stand and I know where the United States belongs. Country with all my heart. Everywhere I go, in everyone I meet, I see a nation that is ready to move forward, ready for the next step in the incredible journey that is America. I see an America where we hold fast to the fearless belief that built our nation and inspired the world, that here in this country, anything is possible, that nothing is out of reach. An America where we care for one another, look out for one another, and recognize that we have so much more in common than what separates us. That none of us has to fail for all of us to succeed. And that in unity there is strength. You know, our opponents in this race are out there every day denigrating America, talking about how terrible everything is.
Well, my mother had another lesson she used to teach. Never let anyone tell you who you are. You show them who you are. America, let us show each other and the world who we are and what we stand for. Freedom, opportunity, compassion, dignity, fairness, and endless possibilities. We are the heirs to the greatest democracy in the history of the world. And on behalf of our children and our grandchildren and all those who sacrificed so dearly for our freedom and liberty, we must be worthy of this moment. It is now our turn to do what generations before us have done, guided by optimism and faith, to fight for this country we love, to fight for the ideals we cherish, and to uphold the awesome responsibility that comes with the greatest privilege on earth, the privilege and pride of being an American. In the most extraordinary story ever told. Thank you. God bless you, and may God bless the United States of America. Thank you all. قدرمنو بیا هم په خیر اغلاست او تاسو هم د ډیموکراټیک ګوند د ولسمشرۍ یا امیدوار وایو د کامېلا هېرس دغه ژوندۍ بڼه باندې وینا تاسو واوریدل او پر دې با هکله باندې و نورم تاسو سره خبرې کوو او ډېر مهمه خبرې وي د خبرې باندې به هم تاسو نور معلومات درکو او دا مهالم تاسو ګوري د تالار په ژوندۍ بڼه باندې د دغه ګوند حمایت کوونکي هم ټول ولاړ دی او د خاوندې بالکل اوریدونکو لیدونکو تاسو دا مهال د خپل ټلویزیون په سکرینز باندې په فیسبوک باندې ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن دا ټول غونډه په ژوندۍ بڼه ګوري او په دې غونډه کې نن د ډیموکراټیک ګوند لخوا نامزد شوی صدارتي امیدواري کامېلا هېرس خپل هغه رسمي وینا چې بلکې په رسمیت باندې د خپل هغه نامزدګي قبول کړي هغه وینا یې تر سره کړله او تاسو هم د محل ګوري چې د کامېلا هېرس سره د نایب صدر لپاره نامزد شوی امیدوار ټیم والز هم موجود دي دوه د خپل ژوند ملګرو سره موجود دي د ټیم والز د ژوند ملګری د غوي کورودانه ګوند غي سره د دې ترڅنګ کامېلا هېرس سره د هغوی خاوند د اهمه هم موجود دي د محل په سټیج باندې تاسو دوی ګورئ د سلور ورځې د غونډه د ډیموکراټیک نېشنل کنوینشن د دینن اخیری ورځ و نه اخیری شپه و بلکې دلته کې شپه د په امریکا کې تاسو د محل ګورئ چې د کنوینشن هم اوس پای ته رسیږي کامېلا هېرس خپل وینا ختم کړله او په سکرین باندې تاسو هم د ډیموکراټیک ګوند مشران د دغه ګوند غړي او نور د دې غونډې
غونډې ګډونوال تاسو وینئ او د کنوېنشن نه خبرېغه تاسو سره د مهال د ویډیو شریکو د دې کورنۍ غړي ټول اوس د مهال سټیج ته راغلي دي او په لنډو شیبو کې بس مش قدرمن همکار را سره ایوب خبرین صاحب هم را سره وي او عادي را سره ملسوي دي خبرین صاحب ختم راوله ستړي مشي او ډیره مننه ګورودان د کامېلا هېرس وینا خو وشوه ما تاسو خبرونه اوریدل څه مو مهرباني چې کوم ځای خبره فایل نو ډیره مننه تاسو ایوب خبرین صاحب اول خو به تاسو په دې باندې مهم خبر وکړو چې کوم داسې مهم ټکی و چې کامېلا هېرس په خپله وینا کې وړاندې کړل کیسه خو ډیره و دا ډیر تود هرکلای وسو او خلک ورته ډیر په تمام وو ځینې خبري هغه مخکنی وی چې د تیرو څلورو ورځو کې بیا تکرار شوې هغه بیا د خپل موکړې یو د خپل ژوند کیسه د پروګرام وکړه چې زه یوې مور لوی کړی ما دوه خوندې په یوازې ځان لوی کړې وې زما چې په دې تیرو څو نه کې کوم سفر وکړ دا یوازې په امریکا کې دا کار امکان لري او زما مور هم په 19 کلنۍ کې یوازې امریکا ته راغلی و او د دې ارمانونو سره چې زده کړې وکوم او بیا به د کانسر یا سرطان د ناروغیو علاج کوم نو هغه هم دا کار وکړ نن وای نشته ډیره میادیږي دای پایل هغه احساساتي د جذباتو نه ډکه د مور خبره وکړه بیا خبر را شروع کړه چې زه په څه ډول یو ماحول کې لوی شوی یم نو په سان فرانسیسکو په هغه سیمه کې کوم ځای کې وای ما مور کوشش وکړ زیار او زحمت ویست بیا ول په کرایې په یو فلټ کې اوسېدلو بیا یو کور واخیست او دا سیمه کې چې ټول کارګر خلک وګم وای درمیانه یو منځري طبقه عام خلک زمالته اوسېدل بیا د کالج خبرې مو کړې د مکتب او د ښوونځي او د کالج او هلته هم دا څه وکړه چې زه له هغه وخت راځي د حق په ملاتړ د حق په طرف درېدل یم او هغه وکسي وکړه چې د دې وی ملګری سره کوم زیاتای کېدو دا چې کله خبره سوي ده دا هغه په طرفداري ولاړه و هغه خپل کور ته بیولي و او هغه د خپل ناسکه پلاري ورسره هغه سره کنه کول نو دا کیسه هم وکړه چې دا هغه وخت نه زه همیشه د حق په طرف ومه بیا دا ول چې زما ټول ژوند یا په محکمه کې تیر شوی یا په سپینه ماڼۍ کې وی هغه موږ تاسو په پښتو کې هم داسې وایستلا لرو چې کور او جماعت کنه نو دمو ول چې یا زه په محکمه په قضا کې ومه په کورټ کې ومه او یا په سپینه ماڼۍ کې راغلم نو زما ټول ژوند له حق او باطل سره د حق په طرفداري او د باطل د رادولو او د مجرم د نیولو په دې کې زما ژوند تیر شوی دی نو تاسو په ما باور کولای شئ چې زه به د حق او د مظلومانو غمخور یم بیا راغله ځینو مسایلو ته هغه هم نظرونه تقریبا هغه بخوانی تکرار کړل خو زه درته یادوم دی ویل چې د غزې د جګړې په اړه وویل د اسرایلو زه ژمنه کوم چې د اسرایلو دفاع وکوم اسرایل حق لري چې د خپل ځان دفاع وکړي معنا دا ده چې هغه د وسلو ورکولو او د پروګرامونو به روان وي او دا ویل چې د 1 په اکتوبر باندې چې کومه تروریستي برید حماس کړی وو او د 1 په اکتوبر باندې چې الته کوم جنایات یا ظلم وکړ هغه خلک دغه باید بدل واخیستل شي هغه خلک باید په سزا ورسول شي او د اسرایلو په طرف خبره وکړه بیا د فلسطینیانو په طرف دا ویل چې فلسطینیان هم د دې حق لري چې ظلم ورسره ونیسي او یو عادي نورمال ژوند ولري او ازادي ولري او د بشري حقوقو تلف نشي تر دې حد پورې وویل نو دای د بیا بل په بارني چارو کې د اوکراین کې خبره وکړه د اوکراین په اړه هم ویل چې دا زومه چې څنګه د برید وسو 50 هیوادونو د مشرانو سره زوغږیدل ما او وی می جر غونډه کړل په 15 ورځ می د زيلنسکي سره ولیدل او هغه ته د بشپړ ملاتړ ډاډ ورکړ او موږ به د پوتین په مقابل کې دریږو او د پوتین
د روسیې د اشغال یا سرکشي په الټونه منو بیا خبره د کیم جون اونګو موکړه دغه درې هغه موضوعات دي د کیسې دي چې همدغه نن سبا په نړیوالو چارو کې امریکا مستقیمه پکې یو نظر لري او طرف لري او یا لوی کیسه ده او ټرمپ هم په دغه دریو ټوکیو باندې په دې باندې انتقادونه کوي په اوکراین جګړې باندې هم دوی ملامت بولی چې ټول اروپا مو د جګړې سره مخامخ کړي ده د غزې په جګړه هم دوی ملامت بولی چې تاسو په غزه کې د جنگ زما په وخت کې نو ما خپل تصول په منځني ختیځ کې راوستله او تاسو د جګړه او د کیم جونګ اون هم کله کله دا غي یادونه ټرمپ داسې کوي چې زه حیران یم چې دا کامېلا هېرس به لکیم سره څنګه مخامخ کیږي او څنګه خپل حق دفاع کوي چې کله هغه سره لاغه سره خبرې کوي نو دغه موضوعات چې یاد کړل نو په ټرمپ باندې ډیر انتقادونه وکړل په ډونالد ټرمپ باندې مثلا دی هغه یو ټکی ته مهم ټکی دی اشاره دا وکړه چې دا د ډونالد ټرمپ هر څه چې کوي د ځان لپاره کوي هغه د ځان په غم کې ده او زه د ولس په غم کې یم دا البته د دې نظر ده ډونالد ټرمپ خداسي نه دی ویلي چې هغه یوازې د ځان غم کوي بلکې هغه وایي چې زه د امریکا دفاع کوم هغه بیا په دوی انتقاد کوي چې تاسو د امریکا کمزوري کړی ده ما پریږدي چې زه امریکا بیرته افغاني برم او عظمت او قوت ورسوم دا د دې د اوسلو مذاکره ده یا داسې وایم چې مناظره ده دواړه په یو بل باندې تورونه لګي د کمپاین شعارونه دي غونډې دي یو بل د مهاجرت په موضوع کې هم د ډیموکراټان نن په دې وینا کې د ذکر اوس خبره وسوه از د ما شاته خلک مینه چې د وینا نه ورسته اوس نو راوځي روان دي وزي او په حال په منځ کې دا خبره تر کوم چې حال ډکسوي وو د نن څوک نه پرې خودل ډیر کسان د باندې بولاړو خو بهر صورت اوس به دغه 15000 کسان چې د نن نه دي د شپږو دروازې دي لدینه براوځي نو په دا د وینا مهم چې کیږي چې ما د بیان کړ نور اساسي پښتني په دې یا د دې ټول کنوېنشن په دې څلور ورځو په اړه نو زه ساس خدمت کوم صحیح دا چې تاسو هم خبرین صاحب ډیر ستړي هم یاست بیا مننه کوم چې را سره مال یاست تاسو ویل چې دا دومره خلک هم په تالار کې یا هم په حال کې دنه نو د امنیت په حق هم کراته و چې امنیت څومره د دغه تالار د یا ټینګو تاسو مخکې ویل چې دروازې بندې وي نو د دې په حق هم کس مشاوریدونکو اولیدونکو سره ډیر مهم چې اشاره وکړه ډیر مهم چې ته اشاره وکړه ما ته خندای په خپل دغه تاسو ستړي یاست خبره تر ستړیا تیر ده خبره تر چای ورته سکي کافي ورته سکي نه زه چې کله دا ډیر ستړی سم بیا ما خندای راځي بس مطلب واخیستل سو خبرین صاحب د سکیورټي د امنیت خبره ته دا ستړیا هم د دې امنیت په دې کې یو دلیل ده امنیت په دې خاطر چې دا بلډینګ ده د ارینا ده یا دلته ارینا ورته ویل کیږي جمنازیوم بولی د هاکی میدان نو دا خو په عام ورځو کې یا کله د هاکی لوبوي نو خلک راځي تر دې ځای بدلته په موټر یا ګاډي نه کته کیږي او د نوځي په اما د دې سکیورټي دومره ټایټ و چې یو بلاک دو بلاک په امریکا کې بلاک ویل کیږي خو بیا به زه سم پښتو کې هم وکم یعنی یو سرک دو سرکه درې سرکه درې روډ دیخوا درې روډ دیخوا او درې روډ دا خو یعنی درې سرکونه د دې چار طرف ته جابند زه چې کله دې ځای ته څومره خلک چې اوس بیرته روان دي دیو تقریبا 15 دقیقې یا منټه یا 10 دقیقې یا دا مزل کوي چې خپل وګاړو ته ورسیږي صحیح دا د سکیورټي ده او د ټکنالوژي په سکیورټي کې څومره کار وو زه ته یو زه چې تر اوسه پوری پوی نه شوم څلورم ورځ مې دا یو دوه ځله مې د پښتنه وکړه بیا و مې زم مل دا ډېر پښتني په دې اړه باندې چې دا ولې نو پښتني په خپل را باندې ځان شکمن نه کوم یو ټکنالوژي په دې کې څومره نقش درلود زه ته یو خبره وکړم واه مهرباني کله چې رانه نووتلو
نو موږ په 2-3 ځای خو د عام چیکینګ سټاف چې کارت دی ګوري زه دا کارت ما دلته کته یې کړی دا د کاروم دا درې کارتونه وو دا یو د جرنالستانو لپاره وو چې دلته کې جرنالست ځانته یو سیکشن د الته دا زیرو کارت به لیدو بیا به نیوځل دا کارت چې په دې باندې یو خاصه نه کده چې تر کوم لیول پوری تا ته اجازه ستاسو ته اور کوزیدلای سی او یعنی حدود ټاکلی و ده 2 بجې نه سي ورتلای دا د کې ساتونه لیکلي دي بیا چې هر دروازه باندې الته چورځي الته یو ماشين دا غي باندې ګوري چې ته دې ته ساته اکسس درکړای کنه درکړای یعنی ته دې لیول اجازه لري او کنه لري او دغه دریم کار ده چې دا ډېر خوري او په مشکلات سره پیدا شو دا هغه یعنی ورکول آسان نو دا په کار کې د خبرو کولو د یو چا سره د یو ایونت یا یو مظاهره د کوریج لپاره دا د پولیسو لخوا کار کوي دا د پولیسو دا د خپله د ډیموکراټ د ډي ان سي او دا د خبريالانو دا درې کارتونه میاشتو مخکینه د دې لپاره کار کوي دا چې دلته څوک موخه د دې کارتونو او د دوی د سکیورټي نتیجه شي و نتیجه زه چې وکړه رانینو وتم په دې دروازه کې به ماته ویل سي اول دروازه کې اول دروازه کې دا څو دروازې دا څو درې څلور دروازې دي چې پیراتریږي او په اول دروازه کې به پرته لدی چې خبرو کې یا کارت وګوري د لری نه بدلته ویلي هاي محمد هلو محمد یستری مشه محمد زه په دې حیران وم چې دا دوی زما نوم څنګه ذکرای تاسو مشهور خاورین سره تاسو کې نه پیژنې ګوډ ته نوم راغرسېدل دا د سکیورټي خبره ده دا د ماشینونو خبره ده دا په دې لار باندې چې کله ته په اول ځل کې رانه نیولې الته اتمن کامرې دي ماشینونه دي چې ستاسو څیره ګوري چې ترڅو ته دې ځای ته رسیدي په کمپیوټر باندې د مخ د سکرین وو د دې کسانو مخ ته سکرین وو په کمپیوټر باندې وي ستاسو نوم او ستاسو مخ ستاسو تصویر دا ورته په سکرین راغلی و چې اوس دا کسره روان ده دا د ټیکنالوژي خبره مو کړله یعنی د ټیکنالوژي یعنی موږ به چیرته کارت سوایپ کړم نو نه به مو چا سره خبره کړې و نه به چا ما کارت لیدلې وو او چې هغه میز ته راورسېدي دوی به درته ویل چې محمد اجمل جاک جيف سټیو دا چا چې خپل نوم وو هغه ته ویل چې ستړی مشه محمد دا یو ډیره مهمه خبره ده چې مختلفه ټیکنالوژي سره اخیستل کېدی چې مخکې خاورین صاحب تماشې ستیر سي پیژن دی کیسه کوم بیا اخر کې یو وځي چې درته وایم سترګې خلاصې کوي دا ټیکنالوژي کوم ځای ته رسیدلې ده دا بهترینه خبره مو کړله یو بل پښتنه مې هم ذهن تراله چې کله تاسو د 25,000 ګډونوالو پکې نو څه خو بده کې هغه ډیلیګیټس و چې راغون شوی و چې په رسمي توګه باندې څلورنیم زره و خو د دې نه علاوه څلورنیم زره خو د دې نه علاوه چې کوم یو خو د ډیلیګیټس خبره مو کوي خو بیا د دې نه علاوه خلک چې دا راځي د 25 زره دا څنګه راځي د ټیکټ اخلي کله د سلیکشن څنګه کېږي چې دا خو ډیر زیاته یو حساسه دعوت ورته ډیر حساسه غونډه ویني دا خلک څنګه راځي د مثلا د دوی وایي چې د لفظ زره شاوخوا ته خو د میډیا خلک د میډیا دا او په دې کې کزه د سوې چې 400 کسان یوازې د سی ان ان د شبکې 400 او سړی فکر کوي چې 400 د سی ان خو یو تلویزیون د 400 کسان څخه کوي اما ما ولیدل چې 400 دي او سټوډیوګانی خپل جوړی کړی وي او خپل دفترونه جوړ کړی وو ارزي ټول شان ارزي دي بیرته به دا ورانیږي کافيږي سلکه د ای پی یو اسوسییټډ پریس د مو تاسو خبرونه ګورو او په دنیا کې یو معتبره اژانس د ایجنسی د خبرونو سلکه سان همداسې به د رويټرز او یورو نیوز وو د جاپان او کوریا د جنوبي امریکا عرب چې چیرته خصوصا یورپینز به خډیرو دا د دنیا انټرست د امریکای په الیکشنز کې ډیر زیات او دوم او سره دلته هغه مستقیما په دې کې اړیکه لري دوه دا خبره ده چې د دې څلور ورځې لپاره یو منټ نور پاتې دي نو خبرې څه د دې څلور ورځې لپاره شیکاګو
$200 میلیون په شیکاګو کې مصرف شوی دي. مې خاوین سه یو منټ نور پاتې د خبرونه کې نو و بخښه یو منټ کې خبره کړه بس په یو منټ کې به د خپل ځل خبرو وکړو نور خو مستاس د پاره بالکل ولنه اوس ولنډ تر غونډه کوم چې دواړه کنوېنشن نو وسول د RNC سوي د DNC د نن خلاف شو اوس نو 15 ورځې پاتې دي 2 میاشتې نو په درس کې به دواړه کاندیدان ګرځي په سټیټونو باندې او خصوصا په دې شپږو سټیټونو سي یا ریاستونو سي دي الته تاسو د دواړو رقابت سخت ده په دې کې به ګرځي ډونالد ټرمپ نن په اریزونا کې او په مهاجرت باندې د کامېلا هېرس نه بڑا کې وېسته وای دا ناکامه و او دا دلته د ډونالد ټرمپ کبد ویل وای هغه سره ډېر خطرناک ته چپري نه دی نو دا سیاسي غونډې دي روانې وي ډېر مننه تاسو خاورین صاحب د وخت راکولو ستاسو ته شش په غواړم خوش په ولري ډېر مننه د خدای په امان الله عمل اوریدونکو ډیر زیاته مننه چې د خبرونه چې کوم ځانګړي یا خصوصي خبرونه وا تاسو را سره تر اخره پورې وکټله د ډیموکراټیک نېشنل کنوېنشن نن اخیری ورځ وا او په دغه اخیری ورځ باندې د ډیموکراټیک نېشنل د ډیموکراټیک ګوند لخوا نامزد شوی صدارتي امیدوار کامېلا هېرس خپله وینا وکړه او دغه وینا سره دغه کنوېنشن اختتام وشو نو ټول ډیر زیاته مننه کو د خبرونه وخم پای تر سي بشته جاني تاسو مننه کوم څه هم او خپل د تخنیکی همکارانو به هم مننه وکړو زبیر الطیب نشوان کیلوین خپل چارلستون پروډوسر صاحب محمد عالمگیر او بلکیس حبیب د ټولو قدرمنو همکارانو ډیر مننه کوم چې د خبرونه تاسو څنګه وړاندې کړل سول د تماو نګین جان ته اجازه راکړي پر د خوندوري خبرونه سندري او خبري باندې خوند واخلئ وایس اف امریکای دیوا خبره او سندره تاسو خپل قربا بختیار خټک په یو نوی ډول باندې د جدید دور د تقاضو چې څه غوښتنې دي هغه مطابق تاسو وره مونږ یو سازینه تاسو ته وړاندې کوو ما په خیال چې دې وړاندې به تاسو دمر مزدار سازینه نه اوریدلی ډیرو ملګرو لپاره بدایو ځانګړي رنگ چې ای په کم تلمانه تلی او موږ ته وایي خو موږ سره یو ګلګل علی شهزاده تاسو کته مخامخ د ډیسک باندې ولاړ دی ارشو بنگش چرته د بنگشو قبيلو چرته پاغي کې بیا د ادمره نوې ځانګړي انداز ستړی مشه ارشو بنگش السلام علیکم څنګه تاسو وعلیکم السلام تاسو خي الحمدلله زبردست ټول نړۍ تاسو ګوري تاسو دا تاسو په دې پوي کې د ست طریقې کار دی دا بس جدید ټرن ټیبل دی مونږ یو ایتنیک پرفارم کوي یو ایتنیک فوک نه پښتو ټکی براته ونو ما غونډه بډیر داسې جو په نه پوي فوک ټول پیج او فوک خو دا ټیک شو او د کی ټرانس سنتسایزرز دی الکترونیک میوزک ته ان شارټ او نه غیر لپاره اوس راکړه د پښتو ټکی نشته هغه مونږ کسر خو نشته دی خیر دی ها د مخکیم شوی دی خو لکه پریزنټ شوی نه دی نو وایس اف امریکا ډیره مننه چې مونږ دلته رالو او مونږ ډیر ښه پریزنټیشن وکړو ډیر ښه ایتنیک او فوک او دا ټول تاسو عمده کې ریکارډ کوي او دا ټول سیستم دین راوکاږي بالکل ایگزیکټلی ها او دا ملګری تاسو سره دا موږ سره کولیګ راغلی د اسلام آباد نه ها او بیسیکلی دا ثوابه ده ها او پښتو ژبه خو نشي ویل پښتو کنه خسته نه مې څه د غزل نوم دی او خلک فیمس د پګی زبان دی خډیر خوندې وکړو او دا سیده تاسو ورځ وړاندې خبرې کوم ځکه دا نه چې سمره خبرونه ده عزتمندو په هغه کې ټوټل زیاتره میوزیک چې کوم دی هغه عمده ارشو بنگش په خپل یو ځانګړي ډول باندې وړاندې کوي او د کې تاسو وکړه چې یو ډیر ځانګړي ساز تاریخي ساز سرندې استاد مونږ سره دی او دا مایک ما تر کې ارشو تاسو به اجازه هم راکړئ چې استاد سره دوه درې ټکی خبرې ریکارډ لپاره خوندې کوم عزتمند تاسو په علم کې دا چې د پښتونخوا د سیمې کې یو دغه یو واحده کورنۍ خو د بخله مونیر سرحدي سیب هم دغه یک یو زوی چې نن سبا دا اساس تر دا د پردیش باندې ساتل دي اجازه سرحدي لاله مونږ سره دی ستړي مشه جی څنګه چل ډیر خوندونه کو د ټولو نه پهله خو وایس اف امریکا دیوا ها د کتاب سماله بلنه راکا ډېر ډېر مهرباني او ډېر ډېر شکریا سلامات سي او دا تاسو یو نوې
جدت پکې وکړو او ډېر مزه راغله مالا هو مونږ ته خود تاسو سره مزه رښتیا خبره بس تاسو خوند درکو یقینا دې ټول نړۍ ته خوند ورکړي ها لاله دا ساز دا خو سل کاله زوړ ساز د تاسو ماته ویلو زما د بابا ماما غولا ها آل انډیا ریډیو کې ها دا عمر کساز دي دا او تر اوسه پورې تاسو غوي ما سره څلور دي ها دا یو د نیکمه د بل نیکمه د ټول ما سره پتی دي ما سره دا ډېر قیمتي دا قیمتي ده ډېر مالدار دی دا ډېر قیمتي دا اساس خو ختميږي لګیا دی بس دی بچکولو لپاره مو سوچ نه کړی بس کلچر ډپارټمنټ والا را سره مذاکرات چالو کړی دي کومه کې ټګي را سره چالو نه مذاکرات را سره چالو کړی دي او بس راته اکیډمي کولاوي د خیره ها د خیره نو تاسو دا لوس کوي چې لکه دا به تاسو شاګردان به جوړوي په دې کې ولې نه چې د مرشم بزان سره به کبر دی الله مدرا بل دا غشي نو بیا به نه مار بابا او زمونږ نوم په ژوندې اجازه او زوی مې غږی زوی ته د شروع تاسو یې سکسوفون شروع کړی سکسوفون هم غږی او شپېلې هم غږی او سپرانو هم غږی ماشاءالله ډېر ښه او سارندم دا ورته خامخا سارندم ول چالو کړی ډېر ښه ده سلامت اوسئ عزتمند مونږ وړه شان د دماغ لوزه کوم غواړو چې نن خبرونه کې مونږ ډېر ناویات رنگونه تاسو سره وړاندې کوو تاسو بغیر خوند واخلي لاله ژوند خو خیر او ملاقات ډېر خبره بده کام کوم په هر حواله ناکام ده ناکام کوم په هر حواله د زینو احترام کوم په زینو حوالو د زینو احترام کوم په هر حواله مایوس ازرماتي سړی خاندې هم نو تا خو سلام کوم په هر حواله د جبر د فساد د درغلې او زورواکي غندنه د نظام کوم په هر حواله لاله بخلاصوم د شوک د بازولا لپسې وفام کوم په هر حواله بکواسته او بے ځای او بے وخت به منطق زرات الزام کوم په هر حواله ممتاز خو د خبر چرته هم کړو دین دک ناب ټول ګام په ګام کوم په هر حواله ای زه د غنی رور یم زه په پښتو سره کوم د میو قانون پښتو خړې خاورې خانم یم زه د غنی رور یم زه د غنی رور یم زه د غنی رور یم زه په پښتو سرور کوم د میو قانون پښتو خړې خاورې خانم یم زه د غنی رور یم زه د غنی رور یم strictly for the country this straight from the shower جټ یم جاهل یم بیا نرم یم رور سره ان خطه پډیران په سوټه سره یم پرمکل سکا سلور ورونه د تربور پنوم خلک را نزی پسند ز دومره به سره یم نور باندې مې علم کول بدی شي د خزیزات زه د کوم ملک یم زه د ټول کلی د سره یم کشته کا کوداله دا زما د دادا نخدا نو د شي انګریز تعلیم زه په پښتو ورایم ساينس مې انکار کړی دینداری مې قبول ده او خدای کا خبر نور زه د الله اکبر یم تاسو ته چې هر څه ښکارم څه خبره ده زه په خپل ګمان کې د جنت سپینه کونتر یم علم دې کا پویا دا هنر دې کا اخلاق حسن زه خو متاثر ده غیر خیر البشر یم اس نه کوم نور بس را ټول خپې بناس یم برخه د تقدیر یم هلو زلو نه منکر یم زه د غنی رور یم زه په پښتو سره کوم دین مې یو قانون پښتو خړې خاورې خانم یم زه د غنی رور یم زه د غنی رور یم زه د غنی رور یم زه په پښتو سره کوم دین مې یو قانون پښتو خړې خاورې خانم یم زه د غنی رور یم زه د غنی رور یم
اوسئ. वाह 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 او بلې بلې روپۍ ډبلې او نوې بهار او نوې بلبلې او په ژبه تیزي په لاس وشلې پرون می مل دا چا نن دا چا ملې زه د غنی رور ستړي مشي فرمشه سرنګ چل خیریت ته میر او جی بالکل او تیمور دا تاسو به کوم رنگ پیش کو میر او تیمور سوکتی دا ټیم جنریشن دوه راپرز دي فرام پېښور ټیم جنریشن او جی ته تاسو د دې دوه کمباین ټیم جنریشن ټیم جنریشن ها او دا تاسو کله نه دا زمون دریم کال چې د پوره کېدو والده ان شاء الله او دا په مخه تاسو عمدہ ریپر په تور باندې کار کوئ پښتو کې د وړاندې شي وي دي نه زمون فرست پروجیکټ ایشو بای سری زمون فرست پروجیکټ ها نه دا قسمه میوزیک د دین وړاندې پښتو کې شوی دی I don't think so ماته شوی دی نه شوشته بلا کړي بلا الکان تجربه کړي او تاسو په خبر کې مشته نو دلته کې تاسو دې کې مارکیټ ښکاری مارکیټ خو جوړول غواړي په خپل باندې ان شاء الله جوړ بشي وخت سره خوشته دي ډېر ریپر زوتی دي پېښور نه سلیم خان دورانی وغیرہ ها زبردست او دا تیمور جان السلام علیکم سره مزار سټایل دی غره کیمرې ته مخه مخ چې کیمرې دې ځان سره خوندې کی تاسو دې کم زی بیسیکلی زه یم د باجوړ ایجنسی واه او عثمان خیلیو باجوړ ایجنسی جی او دا انداز بالکل او دا څومره مزدار تاسو د ممتاز اورغزی له کلام انتخاب کنه او د طرز دا چاره جوړ کړو میوزیک هو ارشو بنگشته کنه ارشو بای میوزیک کمپوز کو اینڈ ما او سمیر چې د مونږ په کمباین مونږ د کمپوزیشنز کړو اینڈ وی ډیډ دس اینڈ ټول لکه دا زمونږ آیډیا و بیسیک مشترکه را لې نو بس هغه چې بیا مونږ کمپوز کو اینڈ بیا مونږ شو بای ته ورول هغه خوښ شو نو هغه چې لیټس ریکارډ نو مونږ هغه ریکارډ خزبر دا تاسو ته وخت ټول نړۍ ګوري اوري پښتو کې دا رنگونه پکار دي د نوي دور تقاضي دي نو دا تاسو کور نه اجازه ته بیسیکلی پہله خو دیشي د پر ځکه چې زمونږ کم کلچر دی زمونږ کم دستور دی نو دا غي مطابق دا شی میوزیک کول موسیقي وغیرہ دا شی زونه چې دی زمونږ سوسایټي کې ډېر بد غنل کی خو چې کله مونږ دا شی سٹارټ کو ان بیا زمونږ غو میوزیک خلکو اورېدو دا غي باندې ریسپانس راغو نو هغه د خلکو ډېر زیات خوښ شو نو افټر دیټ چې زما چې کوم مور پلارونو هغه مونږ ته د دې شی بیا اجازه راکو چې خاطا سودا شی کول شي مخه خو انیشلی چې دی هغه د شی باندې بالکل رضانو او ډېر تکلیف وغه ټایم کې او تاسو خو پښتومانه نه لکه دا نه بالکل په مارکیټ کې د دې اکسپټنس شته لکه بیسیکلی اوس چې کوم دی چې کوم نیو میوزیک کوم راځي نیو ایرا میوزیک چې سونه دی ټول ټریپ او دا مطلب هم د څه قسم میوزیک باندې بیس دی نو د دې ډېر زیات سکوپ دی ځکه چې اوس هم چې د آرټیست راځي هغه د میوزیک ایکسپلور کوي هر یو کس ډیفرنٹ جانرز کې راځي او مونږ په خپل کوشش کوو لګیا یو مونږ د خپل د پښتو د کلچر لپاره کوشش وکړو یو ورکوډ ونته کې او مونږ دا سونګ پریزنټ کو دلته کې وایس اف امریکا کې نو دا تاسو ډېر غټه مهرباني تاسو مهرباني او مونږ ته تاسو نه رنگ راکو مونږ ته یقین کوي ملګرو په دې خوند غوښتي د خبرې ډېر کوي ته ما ونه ساده باندې سره خبرو چل نه دي خدا د دې دوه کلامونو تاسو انتخاب چې کړو اخو ټیک تا خدا دې د سرو کې ونه تاسو را جوړ کړو دې سره سوې تاسو مونږ ته هوک وایو هوک دا چا لیکل دی او دا چاره جوړ کړی دی اصل کې دا ایشو بای سرجیکل موږ ناس ته موږ دا پروجیکټ کمپوز کولو نو ایشو بای ویل کده کې ورکوټ شان هوک واسو ډیر خوند وو کې هر ټایم هوک وو نه موږ سره نو تیمور اون سپاٹ بس میوزیک اورېدو ان په خپل باندې دا رالو اسی هوک هم پښتو کې دته وایو د کنه دا څه هوک کنه اټ واز اول رانډم بس سډنلی په خپل باندې رالو شو باندې شوړل تخلیقي سره موږ ته خودم کار نه کوي خو بهر حال بس تیمور په خپل باندې دا لیریکس رالو شو بای خوښ شلو تاسو دواړه داسې راجوخ شي د مخ ماستر کیمرا د تاسو دواړه مشترکه پیغام نړۍ ته ورکوي د مایک راوالي خپل د ژړه خبره دواړه یو خبره د کیمرې ته مخ کوي نو زب خپل زمونږ چې کم ینګسټرز دي زمونږ ایج کې او کم نیو راځي میوزیک ته ان کیږي نو زب هغه ته ټولو ته دا پیغام ورکول غواړم چې خپل کلچر ایکسپلور کړئ خپل کلچر مخ کې کړئ او هغه شاعري هغه کلامونه وګورئ هغه کلامونه روچت کړئ چې کم ډېر ډیپ مینینګز ولدي هغه کلام تاسو اوچت کړئ او مخکې دا پښتو خپل چې دا پروموټ کړئ او
ټول یو بل سره په امن او امان کې اوسېږي ځکه چې موږ پښتاني او موږ د امن پیغام ورکوو مخکې. ډېر ښه. اوکې جی زه به خپل ینګسټرز ته دا ویل غواړم چې ودرېږئ ما کلم لایف کې مو درېږئ روانو سه مهنت کوئ اینڈ یو نه یو ورځ راځي چې کس مخکې وځي نو تلهنجم والا یو لاین دی هغې باندې به ختم کوو لګا رہے لڑکے لگا رہے. سلامت اوسئ او تاسو په مینه کې وګوره ما هم مسور شرټ لري وو منم چې ګرمي هم ده خولې روانه هم راغلي دي خو بیا هم تاسو داسې سپین سپین شرټس اغوستي نو ما چې زم د سره ملګرتیا وکم دمکو عزتمندو او بیا یو بل ځانګړي رنګ سره راځو. जिंदगी दा उगदी खबरें मकवा पाते शाही सारशा नंदतलो खबरें زرګونه پدار د خطو خبرې ما کوا پاتې شاه سرشار نندتلو خبرې ما کوا
ستړي مشي خالد جهانگیر لنډه زندگی ډیر زیات خوند کوي ډیر زیات مننه یو عزتمندو خالد جهانگیر وړاندې هم موږ سره په خبرونه کې هم د خبرونه کې راغلي دي او سود منو شوې ما هم نو شو یقینا تاسو بالکل سره ضرور ډیر زیات خوشحالي ګو وایس اف امریکا دویم ځل راغم ډیر خفیل کوم ډیر ښه غږ لري ډیر ښه ځانګړی انداز لري ډیر مننه دا کلام د چاو لنډه زندگی دا جی د خاطر افریدي صاحب کلام او دا ډیر پهله چې د ارشودي او ارسلان زموږ یو فرند دی جام بوایز والا هغه دی کړو دا خو بیا دی وجوهات په وجه هغه ریلیز نشو د څه وجه ونه زما ډیر زیات خو نو ما بیا ارشوته ویل ارسلان ته یار چې ما به کله جامینګ کولو دی له خوند ورکول دی وی چې یار داستا په आवाज ډیر خلګي عمده کمپوزیشن اول نه دا کمپوزیشن نو بس بیا ما دی هغه کو به دی وی چې افیشل کمپوزیشن وو دي چې دا ارسلان جوړ کړو میوزیک ولې شور کړی دی ارشو بنگشتا کې خډیر کار دی تاسو هم ته لیفت نه راکو یقینو کې تاسو غوډینه پس دغه کوم خبرال دویم کلام شریکونه به د شاعر سره دویم چې زما کمپوزیشن هم په خپل د لیکلې هم ما په خپل دی او بیا په مینس کې کوم ربای د غنی بابا کې مونږ بیا یوز کا نو هغه سره چې دی غیر رنگ ډیر تاسو خپل ټکی لیکلو طرز مجو کړو هغه کې مو بیا د غنی بابا کلام شریک زه په دې دغه تلو کې شوبنګ سره دوه خبرې کوم نه مایک راکوي وړاندې خو بداسي و چې زه په ځای باندې ناستم خدا دې شوبنګ غوښتنه و چې تاسو به مونږ دیزل ته په پروګرام کې په ولاړ باندې مونږ سره شوبنګ تاسو کې ډیر کار دی دا سمره وخت د میوزیک سره تړلی تاسو الکترونیک میوزیک زما ډیر کم ټایم کې تقریبا 5 ایئرز کې خو نور چې کوم د اورینټل انسټرومنټس رباب ګیټار دا شیزونه شو د ډیر وخت کې بچپن نه پلی کوم چې او تاسو قبيله بنگش جی خار کې اوسېږي بالکل په خبره کې اوسې نو د میوزیک اجازه ته پورای ځان نشته دا وړي ځای ما شروعات کو نو اوس برابر پسې ټول را روان تاسو ټول د ینګسترز تړلي تاسو د کیمرې او د اډیټینګ دغه هم د سره تړلي ویډیوز وغیرہ ډایرکشن ډاکومنټریز او ټیلی فلمز وغیرہ زما مین الټا ارننګ سورس اف انکم الټا ناراضي بس میوزیک شوق نه وسله کې دا زده کړه مو چا سره دا وړي زیات وخت غواړي ډیر عمر غواړي بس ټایم یې ول ورکړې فری ټایم کې بس ورکوټ ون سټوډیو دلته کې بس ناشته ما بس د کومم او کافي ینګسترز راځي نو بس هغه مې ایکسپلور کوو هغه نمز د کوو خپل نمز د کوو زبردست شو بنگش دغه تاسو کیمره د مخام څه خبر راځله کې شته چې کتون کو سره شریک کړي پروګرام سم راغونډو د څه خاص خبره نشته بس نن سبا ډیر لکان میوزیک سره شوق کوي نو ډیر خلک په بد دغه کوي چې را میوزیک نه دی کول په کار نه کوو زه هم چې خو اکټیویټی ده نو انسټیټیوټ سم اوس کولاو شنو لکانو ته پکار دي چې نور غلط شي زونه نه خاطر چې سړی میوزیک انسټیټیوټ کې لګ اکټیویټیز او جوائن کی ډیر ښه جی ډیر مهرباني ډیر زیات خوند وکړو او یقینا چې د اخیری کم کلام مونږ شریکو افسوس موسیقي کې به هم ډیر زیات خوند ثانک یو ویری مننه کوم جی خالد جهانگیر صاحب بس پروګرام راغونډو تاسو چې دویم اخیری کلام چې کوم دی تاسو خپل طرز خپل ټکی جی او تاسو ما ځکه دا پښتنو نه کې تاسو تعلق تاسو ماته ویل چې نو خاص سره تعلق ته غو سره خوندې دي هم د سره خو څه خبرې پس ځل کې لري چې دغه کیمرا مانه د نړۍ ملګرو سره شریک دي بس زه خو هم چې خوشاله اوسېږي او د مشرانو خیال ساتي د یو بل خیال ساتي او د میوزیک حواله کې دا وایم چې کم ینګسترز را روان دي نو د دې زده کړو کې موږ ته خو موقع ډېر زیات د زده کړې نه ملو شوی خو بیا بهر خپل کوشش هم کړی دی چې یو څو استادان دي چې غین زده کړو تاسو هم زده کړو کې یو خوشاله اوسېږي آباد اوسېږي یقینا ډېر زیات خوند وکړو خوشاله عزتمند اوسئ عزتمند تاسو یقینا د دې خبرونه نه ډېر زیات خوند زکه غسه چې زه په خپل په اول ځلمانه باندې قسمه پروګرام راټول کو نو بهر حال دا خو به تاسو رائے مونږ ته خپل راکوي شي نن خبرونه څنګه وو په تلو کې دا یو مزدار غونډي کلام مزدار غږ सवा सुर के ज़म कबा जवा न पोहे गम स की सवा सुर के ज़म कबा जवा चिमे चगा कड़ा लदर्दा जोड़ा शवे त्रे टपवा न पोहे गम स की सवा सुर के ज़म कबा जवा
پدار شو مانو پیرا پتندی کې لارنوا او چې پدار شو مانو پیرا پتندی کې لارنوا خلمستړي شوا پچو دا زما په اظهار نوا نه پوهېږم څه کیسه سر کې زوم کبا جواب نه پوهېږم څه کیسه سر کې زوم کبا جواب خازشنے میں پکبر بھی ولاڑے کا غلام مڑم نرازئی تو کئی پلاڑے کپاخ پلو بنو نوملا بدلے کپاخ پلو بنو نوملا بدلے جماعت غاړي